الف لام میم. دا د الله کتاب دی، په دې کې هیڅ شک نشته. هدایت دی د هغو پرهیزګارانو لپاره چې پر نالیدلو ایمان راوړي، لمونځ قایموي، کوم روزي چې موږ هغو ته ورکړې ده له هغې نه د خدای د رضا په خاطر لګوي. او هغه کسان چې ایمان لري په هغه کتاب چې پر تا باندې نازل کړی شوی دی، قرآن او کوم کتابونه چې لتانه مخکې نازل کړی شوی او پر هغو ټولو ایمان راوړي او پر آخرت باور لري. دا سه خلق د خپل رب له لوري په سم لار دي او هغوی بری موندونکي دي. کوم کسانو چې د حق د منلو څخه انکار وکړو هغه ته یو شان ده کته هغوی وویروي یا یې ونه ویروي، په هیڅ صورت هغوی منونکي نه دي. الله د هغوی په زړونو او د هغو پر غوږونو مهر وهلی دی او د هغو پر سترګو یې پرده غوړولې ده او هغوی ته لوی عذاب ټاکل شوی دی. ځینې خلک داسې هم شته چې وایي موږ پر الله او د آخرت په ورځ ایمان راوړی دی، په داسې حال کې چې په حقیقت کې هغوی مؤمنان نه دي. غول الله او مؤمنانو سره غولونه راخیسته، خو هغوی په اصل کې په خپل ځانونه غولوي او هغو سره د دې شعور نشته. له هغو په زړونو کې یو ناروغي ده چې الله هغه لا پسې زیاته کړه او کوم دروغ چې هغوی وایي د هغه په بدله کې د هغو لپاره دردونکی عذاب ده. کله چې هغوی ته وویل شول چې په ځمکه کې فساد مکوئ، نو هغوی هم دا وویل چې موږ خو اصلاحات راوستونکي یو. پام ولرئ په حقیقت کې هم دوی فساد کوونکي دي خو شعور ورسره نشته. او کله چې هغوی ته وویل شول چې څنګه چې نورو خلکو ایمان راوړی دی هماغسې تاسې هم ایمان راوړئ، نو هغوی هم دا ځواب ورکړ چې آیا موږ د کم عقلانو غوندې ایمان راوړو؟ پام لري په حقیقت کې خود دوی په خپل کم عقلان دي، خو دوی نه پوهیږي. کله چې دوی له مؤمنانو سره یو ځای شي نو وایي چې موږ ایمان راوړی دی، او کله چې په ګوښه ځای کې له خپل شیطانانو سره یو ځای شي نو وایي چې په اصل کې خو موږ له تاسې سره یو او په دې خلکو ملنډې وهو. الله په دوی ملنډې وهي او دوی ته په خپل سرکشي کې داسې مهلت ورکوي چې حیران پاتې وي. دا هغه کسان دي چې د هدایت په بدل کې گمراهي اخیسته ده، خو دا تجارت د هغو لپاره ګټور نه دی او دوی هیڅ کله په سمه لار نه دي. د دوی مثال داسې دی لکه چې یو څوک اور بل کړي او چې کله هغه ټوله شاوخوا رڼا کړي نو الله د دوی د سترګو بینایي ورنه واخلي او دوی په داسې حال کې پرېږدي چې په ترږمویو کې د دوی په سترګو هیڅ نه ښکاري. صم بكم عمي فهم لا يرجعون. دوی کاڼه دي، ګونګیان دي، ړانده دي، دوی اوس نه راګرځي. یا د دوی مثال داسې وګڼئ چې له اسمان نه شړکنده باران وریږي او له هغې سره تورې تیارې کړه سهار او برېښنا هم ده. دوی د برېښنا د کړه سهار په اورېدلو د خپلو ځانونو له ویرې په غوږونو کې ګوتې ږدي او الله دا د حق منکران له هرې خوا راایسار کړي دي. له برېښنا څخه پر دوی داسې حالت راځي چې لکه اوس به برېښنا د دوی د سترګو نظر والوزوي. کله چې یو څه رڼا تر سترګو کېږي نو په هغې کې لږ وړاندې ځي او کله چې ترږمۍ پرې خورېږي نو ټپ درېږي. که د الله خوښه وای نو له هغو نه به د اورېدو او لیدو قدرت بیخي سلب کړی وای. په باوري توګه هغه پر هر څه قادر دی. ای خلکو، د خپل هغه رب بندگی غوره کړئ چې ستاسې او له ستاسې نه د مخکنیو تېرو شوو خلکو ټولو هستوونکی دی. ستاسې د نجات هیله یوازې په همدې توګه کېدای شي. هماغه ذات دی چې ستاسې لپاره یې ځمکه فرش وغوړوله، اسمان یې چت جوړ کړ، له پاسه یې اوبه راوورولې او په هغو سره یې هر ډول حاصلات راوویستل، تاسې ته یې روزي ورسوله. نو کله چې تاسې په دې پوهیږئ نو نور د الله سیالان مه انګیرئ.
او که تاسو په دې کار کې شکمن یاست چې دا کتاب چې مونږ خپل بنده ته نازل کړی دی دا زمونږ دی که نه نو د هغو غوندې صرف یو صورت راوړئ خپل ټول هم فکران را وبولئ یوازې الله پرېږدئ نور مو چې له هر چا نه زړه وي مرسته وغواړئ که تاسو رښتینی یاست نو دا کار وکړئ تاسو دا کار ونه کړ او یقیني ده چې هیڅکله به یې ونه شئ کړای نو ویریږئ له هغه اور نه چې د هغه خس خاشاک به انسانان او کاڼي وي چې تیار کړی شوی دی د حق د منکرانو لپاره او ای پیغمبره کوم خلکو چې په دې کتاب ایمان راوړ او ښه عملونه یې وکړل هغه ته زیری ورکړه چې د هغو لپاره داسې باغونه دي چې تر لاندې ویالې بهیږي د هغو باغونو میوې به په شکل کې د دنیا میوو ته څیرمه وي کله چې کومه میوه د خوراک لپاره هغو ته ورکړل شي نو هغوی به وایي چې همدغسې میوه له دې نه مخکې په دنیا کې موږ ته راکړی شوې وه د هغو لپاره به هلته ډېرې سپېڅلې ښځې وي او هغوی به هلته د همیش لپاره اوسیږي هو الله لدينا هیڅکله شرم نه کوي چې د میاشتې یا لدينا هم د کوم زیات حقیر شي مثالونه راوړي کوم خلک چې د حق خبرې منونکي دي هغوی د دې مثالونو په لیدلو پوهیږي چې دا حق دی چې د هغو د همغه رب لخوا راغلی دی او څوک چې منونکي نه دي نو هغوی د دې مثالونو په اورېدلو دا وینا کوي چې له داسې مثالونو سره د الله څه سروکار دی په دې شان الله په همدې یو خبره ډیر خلک په گمراهۍ کې اخته کوي او ډیرو ته سم لار ښيي او په گمراهۍ کې هغه کسان اخته کوي چې فاسقان دي هغه کسان چې د الله عهد د ټینګ تړون وروسته ماتوي الله چې د کوم شي د پیوندولو امر کړی دی هغه غوڅوي او په ځمکه کې فساد خوروي په حقیقت کې همدا خلک زیانکاران دي تاسو څنګه له الله سره د کفر چلند غوړه کوي په داسې حال کې چې تاسو به روح وي هغه تاسو ته ژوند درکړ بیا هغه تاسو ساخلي بیا هغه دوهم ځل تاسو ژوند کوي بیا د هغه لوري تاسو ورګرځیدل دي هغه ذات دی چې هغه تاسو لپاره د ځمکې ټول شیان پیدا کړل بیا یې پورته خواته توجه وکړه او اسمانونه برابر کړل او هغه د هر شي علم لري او بیا لکشان هغه وخت په زړه کړ چې کله ستار رب پرښتو ته ویلی و چې زه په ځمکه کې دی خلیفہ پیدا کوونکی هغه ارزو کړای چې په ځمکه کې داسې یو څوک ټاکي چې د هغې نظم خراب کړي او ویني توی کړي ستاله حمد و ثنا سره تسبیح او ستال پر سپیڅل ستاینه خو همدا مونږ کوو الله و فرمایل زه پر هغه څه پوهیږم چې تاسو پرې نه پوهیږئ له هغه وروسته الله آدم ته د ټولو شیانو نومونه وښودل بیا هغه پرښتو ته وړاندې کړل وی ویل که تاسو دا ګمان صحیح وي چې د کوم خلیفہ په ټاکنه کې به نظم وران شي نو د دې شیانو نومونه وښیي غوارزو کړل نیمګړتیا نه پاک خو یوازې ستاسو ذات دی مونږ خو صرف دومره علم لرو چې تا مونږ ته راکړی دی په حقیقت کې په هر څه پوهیدونکی او د هر څه علم لرونکی له تا پرته بل څوک نشته الله آدم ته وویل دوی ته د دې شیانو نومونه وښیه کله چې هغه ته د هغو ټولو نومونه وښودل نو الله و فرمایل ما تاسو ته نو ویلي چې زه د اسمانونو او ځمکې پر هغو ټولو حقیقتونو پوهیږم چې له تاسو نه پټ دي څه چې تاسو ښکارا کوي هغه هم ماته معلوم دي او څه چې تاسو پټوي پر هغه هم زه پوهیږم او کله چې موږ پرښتو ته امر وکړ چې د آدم په وړاندې سرونه ښکته کړی نو ټول سرونه ښکته کړل خو ابلیس انکار وکړ هغه د خپل لویي په غرور اخته او د نمنونکو له ډلې څخه شو او بیا موږ آدم ته وویل چې ته او ستا ماینه دواړه په جنت کې اوسېږي او دلته په پراخۍ سره چې څه مو زړه غواړي خوري خو دې ونې ته پام مور ګرځوي کنه نو په تیری کوونکو کې به وشمیرل شي په پای کې شیطان دوی دواړه هغه ونې ته په لمسولو زموږ د امر لمننې واړول او له هغه حالت نه وېستل چې هغوی پکې وو موږ امر وکړ چې اوس تاسو ټول دې ځای کوش
تاسو یو د بل دښمنان یو تاسو تر یوې خاصې مودې پورې په ځمکه کې هستوګنه او هملته ژوند تیرول دي. نو آدم له خپل پروردګار څخه څو کلمې زده کړې او پروردګار د هغه توبه قبول کړه. بشکه چې هغه لوی توبه قبلونکی او د رحمت څښتن دی. مونږ وویل چې تاسو ټول دې ځای کوز شئ. بیا چې تاسو ته زما له خوا کوم هدایت ورسیږي نو څوک چې زما د دې هدایت پیروي وکړي نو پر هغه باندې به څه ویره او غم نه وي. او څوک چې د دل منلو نه انکار وکړي او زموږ آیاتونه دروغ وانګيري هغه دوزخ ته ورتلونکي دي. هلته به هغه همیشه اوسېږي. ای بنی اسرائیلو لږ پاملرنه وکړئ زما هغه نعمت ته چې پر تاسو مې لورولیو. لما سره چې تاسو کوم تړونو هغه تاسو سره ورسوي نو زما چې له تاسو سره کوم تړونو هغه به زه تر سره کړم او یوازې لمانه ویریږي. او ما چې کوم کتاب لګلای دی پر هغه ایمان راوړی. دا د هغه کتاب تاییدونکی دی چې له تاسو سره له پخوانه موجود و. د دې عمل تر ټولو د مخه تاسو ورڅخه انکار مکوئ. ولګ بیا زما آیاتونه مخڅوي او زما له غضب نه ځان وساتئ. باطل ته د حق جامه مو راغوندئ او له پوهېدو سره سره د حق پټولو هڅه مکوئ. لمونځ قایم کړئ، زکات ورکړئ او کوم خلک چې ماته ټیټیږي تاسو هم له هغو سره ټیټ شئ. تاسو خو نورو ته د کې لارې غوره کولو لپاره وایاست مګر خپل ځان هیروئ. په داسې حال کې چې تاسو کتاب لولئ آیا تاسو له پوهې څخه هیڅ کار نه اخلئ؟ واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون. ای بنی اسرائیلو زما هغه نعمت در یاد کړئ چې هغه مې پر تاسو پیرزو کړیو او دا چې د نړۍ پر ټولو ملتونو مې تاسو ته فضیلت درکړیو. او له هغه ورځې ویریږئ چې هلته هیڅوک هیڅ چاته یو ذره په درد نه خوري، نه د هیڅ چا سپارښتنه ومنل شي، نه هیڅوک د فدیې په بدل کې پرېښودای شي او نه له ګناهکارانو سره له کوم لوري مرسته وکړای شي. یاد کړئ هغه وخت چې مونږ تاسو ته د فرعون له غلامۍ نه نجات درکړ. هغه تاسو په سخت عذاب کې اخته کړی وي. تاسو ځامن حلال ول او تاسو لونی ژوندۍ ساتلې او په دې حالت کې تاسو د رب له لوري پر تاسو لوی ازمویښت. دریاد کړی هغه وخت چې تاسو لپاره مو سمندر تیری کړ نو تاسو مو وژغورلې او فرعونیان مو په داسې حال کې غرق کړل چې تاسو ورته کتل. دریاد کړی چې کله مونږ موسی د 40 شپو ورځو په قرارداد راوغوښت نو تاسو د هغه په شا خوسکای په خدای ونیو. په هغه وخت کې تاسو له حد ډیر زیات تیری کړی خو د هغې لپاره هم مونږ تاسو ته عفو وکړه چې خای اوس شکر کوونکی اوسئ. یاد کړئ چې په هغه وخت کې چې تاسو دا ظلم کاوه مونږ موسی ته کتاب او فرقان ورکړ څو تاسو د هغه په وسیله سم لار ومومئ. دریاد کړئ چې کله موسی علیه د نعمت سره درستون شو نو خپل قوم ته وویل چې ای خلکو تاسو په خدای سره د خوسکی په نیولو په خپل ځان سخت ظلم کړی دی. نو تاسو د خپل خالق په وړاندې توبه وباسئ او په خپلو کې سره ووژنئ. په همدې کار کې تاسو د خالق په وړاندې تاسو خطوب دی. په هغه وخت کې تاسو خالق تاسو توبه قبول کړه چې هغه لوی بخښونکی او د رحمت څښتن دی. در پزړه کړی هغه وخت چې کله تاسو موسی ته ویلی و چې مونږ به ستاسو په خپل تر هغه باور نه کړو ترڅو چې په خپل سترګو په څرګند توګه خدای له تاسو سره په خبرو کولو ونه ویو. هغه وخت تاسو په رڼو سترګو کتل چې وا قوي صاعقه ده راغله. تاسو به روح غورځېدلی وي مګر بیا مونږ ژوندۍ را پاتولې. په کار د چې لدې کې غني ورسته تاسو شکر وباسئ. مونږ ورېز پر تاسو سورې کړ د منو سلوا خواړو مو درته برابر کړل او تاسو ته مې وویل چې کوم پاک شیان چې مونږ تاسو ته روزي کړی دي هغه خوري. او تاسو په خوانه چې څه وکړل هغه پر مونږ ظلم نه و
بلکې هغه خپل پر خپل ځان ظلم وکړ. او یاد کړئ چې کله موږ ویلي وو چې دې کلی ته چې ستاسو په مخ کې د ننوځي د هغه حاصلات چې څنګه مو زړه غواړي هغه څه په خوند وخوري، مګر د کلی په دروازه کې د سجدې په حال کې ننوځي او وای یا الله زمون ګناوي وبخه، موږ ستاسو خطاګانې دربخو او په نیکو کارانو بل زیات فضل او مهرباني پیرو کړو. کومه خبره چې ویل شوی و ظالمانو هغه بدل کړه، نور څه وکړل. په پای کې موږ په ظلم کوونکو له اسمان عذاب نازل کړ. دا سزا د هغو نافرمانیو و چې هغو کولی. وَإِذِ اسْتَسْقَى مُوسَى لِقَوْمِهِ فَقُلْنَا اضْرِب بِّعَصَاكَ الْحَجَرَ فَانفَجَرَتْ مِنْهُ 12 عَيْنًا قَدْ عَلِمَ كُلُّ أُنَاسٍ مَّشْرَبَهُمْ كُلُوا وَاشْرَبُوا مِن رِّزْقِ اللَّهِ وَلَا تَعْثَوْا فِي الْأَرْضِ مُفْسِدِينَ. او هغه وخت در یاد کړئ چې کله موسی د خپل قوم لپاره اوبو غوښتلې، نو موږ وویل چې په فلاني تیګه باندې په خپل همسا گزار وکړه چې بیا له هغې نه 12 چینی وخوټېدې او هر قبیله وپوهېده چې له کومه ځایه خپل اوبو واخلي. په هغه کې دا لارښوونه شوې وه چې د الله له لوري درکړای شوی روزي وخورئ وڅښئ او په ځمکه کې ورانه مه کوئ. هغه وخت در یاد کړئ چې تاسو ویلي وو چې ای موسی مونږ په همدا یو ډول خړو صبر نشو کولای، له خپل رب نه دی وغواړه چې مونږ ته د ځمکې حاصلات ترا بادرنګ غنم نسک او پیاز راکړي. نو موسی وویل آیا دی غوړه شي په ځای تاسو د کمر زخته شیان واخیستل غواړي؟ خنو کوم خار ته لاړ شي څه چې غواړي هلته به ومومي. په پای کې خبره دې ته ورسېده چې ذلت او خواري بېوزلي او بد ورځ ور باندې راغله او د خدای په قهر اخته شول. دا نتیجه وا چې هغه د خدای له آیاتونو انکار شروع کړ او د پیغمبرانو په ناحق وژلو الله سپورې کړ. دا نتیجه وا د هغه نافرمانیو او د دې خبرې چې هغه د شریعت له پولو نه پر لپسې پکې اړولې. باور ولرئ چې هر څوک چې د قرآن منونکي وي یا يهوديان وي عیسایان وي یا صابیان وي نو چې په الله او د آخرت په ورځ ایمان راوړي او غوره عمل وکړي د هغو اجر د هغو له رب سره دی او د هغو لپاره هیڅ ویره او غم نشته. او د یاد کړئ هغه وخت چې کله موږ د تور غار پر تاسو پورته کړای او د تاسو نه متعهد اخیستی او ویلی مو چې کوم کتاب چې موږ درکو هغه په کلکه ساتنه واخلي او په هغه کې درج شوی حکمونه او لارښوونې زده کړئ. په دې وسیله هیله کېدای شي چې تاسو د پرهیزګاری چلند غوړه کړئ شي. وله هغه ورسته تاسو خپل لوز نه واوختي د دې لپاره هم د الله مهرباني او رحمت تاسو ملګرتیا پرې نه کوده کنه نو تاسو تباه کیدئ. او تاسو د خپل قوم هغو کسانو عاقبت نه خبر یې چې د شنبې په ورځ تیرای کړیو. موږ هغه ته ویل چې بيزوګانی شي او په داسې حال کې اوسئ چې له هر خوا در باندې نفرین او لعنت وي. په دې ترتیب موږ د هغو عاقبت د هغې زماني او وروستیو نسلونو لپاره عبرت او ویریدونکو لپاره نصیحت وګرځاو. او هغه پیښه در یاد کړه چې کله موسی خپل قوم ته ویل چې الله تاسو ته دی وی غوا د ذبح کولو امر کوي. او ویل آیا ته له موږ سره مسخري کوي؟ موسی ویل زه له دې نه خدای ته پناه وروړم چې د جاهلانو له ډلې څخه اوسم. ویل خنو له خپل رب نه دی وغواړه چې موږ ته د هغه غوا څه تفصیل وکړي. موسی ویل الله لارښودنه کوي چې هغه داسې غواوي چې نه زړه وي نه وړه بلکې د منځني عمر لرونکي وي. نو چې درته امر کیږي هغه سی وکړي. او بیا ویل خپل رب نه دا هم پوښتنه وکړه چې د هغه بڼه څنګه وي. موسی ویل هغه وایي چې داسې تک ژړه غوا دی وی چې لیدونکي په لیدو خوشاله شي. بیا ویل خپل رب نه د څرګنده پوښتنه وکړه چې راوخی څنګه غوا مقصد ده. موږ د هغه په سم پیژندنه کې په اشتباه کې لیدلیو. کله الله اراده وشي موږ به هغه خو وپیژنو. موسی جواب ورکړ چې الله وایي هغه داسې غوا ده چې زحمت نه دی ایستلای نه یې ځمکه کول بکړي نه یې ارهټ ګرځولای روغ رمټه او بې داغه ده. نو هغه ناری کړ چې هو اوس دې سمې نکانی راوخودلې بیا هغه ذبح کړه. کنه نو د دې کار کوونکی نو
او تاسو ته هغه پیښه یاد ده چې کله تاسو څوک وژلیو بیا مو د هغه په باب جګړې کولې او یو پر بل باندې مو د وژلو تور وای او الله څرګندونکی دی د هغه چې تاسو یې پټوي هغه وخت موږ امر وکړ چې د وژل شوی په جسد هغه یو برخه ووهي وګورئ دغه چې الله مړی ژوندۍ کوي او تاسو ته د خپل قدرت نښانی درخی ترڅو وپوهیږئ خو د دغه ډول نښانو لیدلو وروسته هم په پای کې ستاسو زړونه سخت شو د تیګو په شان سخت بلکې له هغونه هم څه زیات سخت ځکه ځینې داسې تیګه هم شته چې له هغونه چینی راوځي بهي ځینې چوي او بوتره نه راوځي او ځینې د خدای له ویرې لړزيږي رالويږي الله ستاسو له کړو وړونه نه خبره نه ده ای مسلمانانو آیا اوس تاسو له دې خلکو نه دا تملري چې دوی واستاسو په بلنه ایمان راوړي په داسې حال کې چې له هغونه دی وی ډلې دا عادت ګرځیدلای دی چې د الله کلام واوري او بیا پر هغه باندې له پوهېدو او ادراک سره سره په آگاهانه توګه په هغه کې تحریف کوي او په محمد رسول الله باندې له ایمان راوړونکو سره چې کله یو ځای شي نو وایي چې موږ هم هغه منلای دی او کله چې په خپل منځو کې یو له بل سره په ګوښه کې خبرې اترې کوي نو وایي چې احمقان شوي چې دوی ته هغه خبرې ورخي چې الله تعالی تاسو ته درخودلې دي ترڅو چې تاسو د رب وړاندې تاسو پر خلاف د دلیل په توګه وړاندې کړئ او آیا دوی نه پوهیږي چې څه چې دوی پټوي او څه چې ښکارا کوي الله له ټولو خبرونه خبره ده په دوی کې وډاله د امیانو ده چې په کتاب نه پوهیږي په بیا اساس امیدونو او هیلو یې تکیه کړې ده او په انګیرنه او ګمان روان دي نو هلاکت او تباهی ده د هغو کسانو لپاره چې په خپل لاسونو د شرع لیکنه کوي او بیا خلکو ته وایي دا د الله څخه راغلی ده ترڅو د هغې په بدل کې لږ غونډه ګټه په لاس راوړي نو هلاکت ته دوی ته په سبب د هغه چې د دوی لاسونه یې لیکي او هلاکت ته دوی ته په سبب د هغه څه چې تر لاسه کړی وی وایي د دوزخ اور به پر موږ باندې هیڅ کله نه لګيږي خو که څو ورځې سزا راکول کیږي نور را دې کړای شي نو دوی نه پوښتنه وکړه آیا تاسو له الله نه پیمان اخیسته ده چې له هغه څخه الله تیرېدای نشي یا خبره دا ده چې په الله پورې داسې خبرې تړي چې تاسو پرې نه پوهیږئ هر څوک چې بدی وګټي او د خپل خطاو په چاپیریال کې سار شي هغوی دوزخیان دي او هغوی په دوزخ کې تل اوسېږي او کوم خلک چې ایمان راوړي او نیک عملونه وکړي هغوی جنتیان دي او په جنت کې به هغوی تل اوسېږي او په یاد لره له بنی اسرائیل نه مونږ کلک پیمان اخیستی وو چې له الله نه پرته به هیڅ چا عبادت نه کوي له مور او پلار سره له خپل خپلوانو سره له یتیمانو او مسکینانو سره به غوړه چارچلن کوي خلکو ته به ښې خبرې کوي لمونځ کوي او زکات ورکوي خو له لږ کسانو پرته نور تاسو ټول لدی پیمان نه واوښتلی او اوس هم مخړونکي او لګونه په یاد ولرئ موږ له تاسو نه کلک پیمان اخیستی وو چې په خپل منځو کې یو د بل وینې متوي وي او نه یو بل کور به کور کوي تاسو د دې اقرار کړئ تاسو په خپل په دې شاهدان یې ونن هم دا تاسو یاست چې خپل ورونه وژنئ خپل ځینې ورونه به کور کوي د ظلم او زیاتی په کولو د حقوق په خلاف ډلې جوړوي او کله چې په جګړه کې ونیول شي تاسو په لاس کې بنديان شي نو د حقوق د خوشی کولو لپاره د فدیه لار برابروي په داسې حال کې چې کورونو څخه د حقوق استل سره پر تاسو حرام نو آیا تاسو د کتاب په یو برخه ایمان راوړی او په بل برخه کافر کیږي نو لته سن چې کوم خلک داسې وکړي د حقوق سزا بل دی پرته نور څوي چې د دنیا په ژوند کې ذلیل او خوار اوسيږي او په آخرت کې به ډیر سخت عذاب په لوري ورګرځول شي الله ستاسو د دې حرکتونو څخه به خبره نه ده دا هغه کسان دي چې د دې دنیا ژوند د آخرت په بدله کې اخیسته ده د دې عمل نه به په سزا کې اساني راوستل شي او نه به مرسته وسره وکړي شي مونږ موسی ته کتاب ورکړ له هغه وروسته مو پر لپسې پیغمبران ولېږل په پای کې مو عیسی ابن مریم له روحانه نخونه خانو سره ولېږل
او په سپېڅلي روح سره مو د هغه مرسته وکړه. هر کله چې کوم پیغمبر ستاسو د نفسي غوښتنو په خلاف کوم شي سره تاسو ته راغلی دی نو تاسو ورڅخه سرکشي کړې ده. څوک مو دروغجن ګڼلی دي او څوک مو وژلي دي. هغوی وایي زموږ زړونه پوښل شوي دي. نه، اصلي خبره دا ده چې د هغو د کفر له امله الله پر هغو لعنت کړی دی. له دې کبله هغوی ډیر لږ ایمان راوړي. اوس چې کتاب هغو ته د الله له لوري راغلی دی دوی له هغه سره څه راخیستي دي؟ سره له دې چې دا کتاب د هغه کتاب تصدیق کوونکی دی چې له پخوانه له دوی سره موجود او سره له دې چې د دې کتاب له راتګ نه مخکې دوی په خپل د کفارو په مقابله کې د فتح او نصرت دعاګانې کولې. او کله چې هغه کتاب راغی چې وی پیژانده هم نو د هغه له منلو یې انکار وکړ. د خدای لعنت دی وی په دې منکران. څومره بد وسیله ده چې پر هغه سره دوی خپل ځانونه ډاډه کوي. په دې شان چې کوم هدایت چې الله را لېږلی دی د هغه له منلو څخه یوازې د دې سرغړونې په اساس انکار کوي چې الله خپل فضل یعنی وحی او رسالت پر خپل هغه بنده لوروي چې اراده یې وشي. نو ځکه دوی د غضب لپاره د غضب وړ ګرځېدلي دي او د داسې کافرانو لپاره ډیر سپکونکې سزا ټاکل شوې ده. کله چې هغه ته ویل شي چې پر هغه څه چې الله را لېږلی دی ایمان راوړي نو وایي موږ یوازې پر هغه څه ایمان راوړو چې موږ یعنی د بنی اسرائیل نسل تر راغلي دي. لدې صحیح باندې چې هر څه راغلي دي د هغو له منلو نه انکار کوي. په داسې حال کې چې هغه حق ده او د هغو لارښوونو تصدیق او تایید کوي چې له پخوانه له هغو سره موجود. خنو هغو ته وایا که تاسو پر همغه لارښوونه ایمان لرئ چې تاسو ته راغلي و نو لدينا مخکې مو د الله هغه پیغمبران ولي وجل چې په خپل د بنی اسرائیل په نسل کې زیږیدلي. تاسو ته موسی له ډول روخانه نښانو سره راغی. بیا هم تاسو داسې ظالمان وای چې د هغه د تشاشوا خو سکه مو خپل معبودون یو. بیا لږه هغه پیمان در په زړه کړی چې پر تاسو باندې د تور غره پر راپورته کولو موږ د څخه اخیستو. مونږ تاکید کړی و چې کوم هدایت در لیږو پر هغو په کلک عمل وکړي او غوږ ورته کېږدئ وای اورئ. ستاسو پلرونو نیکونو وویل چې مونږ واورېدل خو مونږ نه منل او هغوی داسې باطل پرستانو چې په زړونو کې د خوسکي مینه ناسته وه. وایه که تاسو مؤمنان یې نو دا عجیبه ایمان دی چې تاسو ته د داسې ناکاره حرکتونو امر کوي. دوی ته وایي چې د آخرت کور له نورو ټولو انسانانو پته یوازې ستاسو لپاره خاص ګرځول شوی دی نو تاسو ته ښایي چې د مرګ هیله من شي که چیرې رښتیا ویونکي یاست. باور ولرئ چې دوی به هیڅکله د هغه هیله ونه کړي ځکه چې دوی په خپل لاسونو سرته رسولي او هلته یې لیږلي دي. هغه دا ایجابوي چې هلته د ورتګ هیله ونه کړي. الله د دې ظالمانو له حاله خبر دی. ته به هغوی له بل هر چا نه د ژوند هریسان مومي ان تر دې چې دوی په دې کار کې له مشرکانو نه هم وړاندې شوي دي. هغه هر یو دا غواړي چې په څه شان زر کاله ژوند وکړي په داسې حال کې چې اوږد عمر خو هغوی له عذاب نه لري غورځولای نشي. څه عملونه چې دوی کوي الله خو هغه ویني. دوی ته وایي چې کوم څوک چې له جبرائیل سره دښمني لري هغه دې په دې وپوهیږي چې جبرائیل د الله په اجازه دا قرآن ستاسو زړه ته رسولای دی چې د پخوانیو راغلیو کتابونو تصدیق او تایید کوي او د مؤمنانو لپاره لارښودنه او د برید زیری په توګه راغلی دی. څوک چې د الله او د هغه د فرښتو او د هغه د پیغمبرانو او د جبرائیل او میکائیل دښمن وي الله د دې کافرانو دښمن دی. مونږ ته د اسی آیاتونو د لیږلي دي چې په ډاګه څرګنده د حق کار کوونکي دي او د هغو له پیروي نه یوازې هماغه خلک منکرېږي چې فاسقان دي. آیاتل داسې نه ده شوي چې کله یې څه ژبنه کړې ده نو له هغو نه یوې نوې ډلې هغه شاته غورځولې ده بلکې د هغو زیاتره کسان داسې دي چې د زړه له کومې ایمان نه راوړي. ولما جاءهم رسول
من عند الله مصدق لما معهم نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون. او کله چې هغه ته د الله له لوري کوم پیغمبر د هغه کتاب تصدیقونکی او تاییدونکی راغلی دی چې له پخوانه له دوی سره موجودو، نو له دې اهل کتابونه یې ډلې د الله کتاب په داسې شان شاته وغورځاو لکه چې دوی په هیڅ نه پوهیږي. او په دې لړ کې د هغو شیطانانو پیروي وکړه چې شیطانانو د سلیمان د سلطنت د نوم په اخیستلو وړاندې کول، په داسې حال کې چې سلیمان هیڅ کله نه دی کافر شوی. د کفر مرتکبین خو هغه شیطانانو چې خلکو ته یې کوډې ښودلې، هغه څه تعقیبول چې په بابل کې پر دوه فرښتو هاروت او ماروت باندې نازل شوی وو. په داسې حال کې چې هغه فرښتو به چې هر کله چاته هغه خودل، لومړی به په ډاګه دا خبر ورته کوله چې ګوره مونږ یوازې د ازمایښت لپاره یو، نو مه کافر کېږه. بیا هم د خلکو له هغونه هغه څه د کول چې په هغو سره د میړه او ښځې ترمنځ بیلتون راولي. ښکاره و چې د خدای له اجازې پرته هغو په دې وسیله هیچاته هم ضرر نشو رسولای. خو له دې سره سره داسې څه د کول چې په خپل د هغو لپاره ګټور نه بلکې زیان، او هغو ته معلومه و چې څوک دې شي خریدار شي، د هغه لپاره په آخرت کې هیڅ ونډه نشته. څومره ناکاره سودا ده چې د هغې په بدل کې هغو خپل ځانونه خرڅ کړل. کاش کې هغوی ور باندې پوهېدل. که هغو ایمان او تقوا غوره کړی وای نو د الله په وړاندې د هغو اجر ډیر غوره و. کاش کې هغوی په دې پوهېدای. ای مؤمنانو، راینا مه وایئ بلکې انظرنا ووایئ او په غور سره خبره واورئ، او کافرانو ته دردونکی عذاب ده. او خلکو چې د حق د بلنې لمنلو نه انکار کړی دی، کله اهل کتابونه وي که مشرکان وي، هیڅ کله دا نه خوښوي چې ستاسو د رب له خوا دې تاسو ته څه ښېګڼه راشي. خو د الله چې هر چاته خوښه شي د خپل رحمت لپاره یې غوره کوي، او هغه د لوی فضل خاوند دی. مونږ چې خپل کوم آیت منسوخوو یا یې ستاسو د زړه څخه هېروو، د هغه په ځای له هغه نه ښه راوړو یا لږ تر لږه همغسې. آیا ته په دې نه پوهیږي چې الله په هر څه قادر دی؟ آیا ته نه خبر چې د اسمانونو او ځمکې فرمانروایی یوازې د همدې الله ده، او له هغه پرته هیڅوک ستاسې خبر اخیستونکی او ستاسې مرستندوی بل نشته؟ آیا تاسې غواړئ له خپل پیغمبر نه هغه شان پوښتنې او غوښتنې وکړئ لکه چې دینه مخکې له موسی نه شوي دي؟ په داسې حال کې څوک چې د ایمان او یا د کفر په چارچلن بدل کړي، هغه د سمې لارې نه واوښت. زیاتره اهل کتاب دا غواړي چې په یو ډول نه یو ډول تاسو له ایمان بیرته د کفر لوري ته وګرځوي، که څه هم حق هغه ته څرګند شوی دی، او د خپل نفسي غوښتنې له امله تاسو لپاره دا غواړي. د هغه په جواب کې تاسو له عفو او تیریدنې نه کار واخلئ، ترڅو چې الله په خپل فیصله نافذ کړي. دا اوسئ چې الله تعالی پر هر څه قادر دی. لمونځ قائم کړئ، زکات ورکړئ، تاسو چې د خپل عاقبت لپاره څه نیکی سرته ورسوي وړاندې ولېږئ، د الله په وړاندې به هغه موجود ومومئ. څه چې تاسو کړی وي الله د هغو ټول لیدونکی دی. د هغو دا وینا ده چې هیڅوک به جنت ته لاړ نشي ترڅو چې هغه يهودین نه وي یا د عیسایانو د ګمان له مخې عیسائی نه وي. دا د هغو هیلې دي. دوی ته وایي خپل دلیل وړاندې کړئ که تاسو په خپل دعوا کې رښتینی یاست. په اصل کې نه ستاسو څه ځانګړیتوب دی او نه د بل چا. حق خبره دا ده هر څوک چې خپل ځان د خدای اطاعت وقف کړي او په عملی توګه ښه چلند غوره کړي، د هغه لپاره د هغه د رب په نزد د هغه اجر شته، او پر داسې خلکو څه ویره او کړاو نشته. يهوديان وایي له عیسایانو سره هیڅ نشته، عیسایان وایي له يهودو سره هیڅ نشته. په داسې حال کې چې دوی دواړه کتاب لولي، همداشان دعوا هغه خلک هم کوي چې هغوی د کتاب عالمان نه دي. الله به دا اختلافونه چې دا خلک پکې اخته دي د قیامت په ورځ فیصله کړي.
او له هغه چانه بغټ ظالم څوک وی چې نه پریږدي د الله په عبادت ځایونو کې د هغه نوم واخیستل شي او د هغو دورانولو په هڅه کې وي دا چې خلک د دې وړ نه دي چې په دې عبادت ځایونو کې قدم کېږدي او که ورشي هم له ویرې سره به ورشي د هغو لپاره خو په دنیا کې رسوایی او په آخرت کې لوی عذاب ده ختیځ او لویدیځ ټول د الله دي په هر لوري چې تاسو مخ واړوي همغه لوري ته د الله مخ دی الله د ډېرې پراختیا خاوند او په هر څه پوهیدونکی دی وی وایي چې الله څوک په زوري ولي سره نیولای دی الله لدی خبرو پاک دی اصلي حقیقت دا دی چې د زمکه او اسمانونو ټول هستی د هغه دی ټول د هغه د امر منونکي دي هغه د اسمانونو او زمکه هستونکی دی او د کومې خبرې چې هغه فیصله صادروي صرف دومره امر ورته کوي چې شت نو هغه سي کیږي ناپوهان وایي چې الله په خپل ولی موږ سره نه غږیږي یا موږ ته کومه نه کولې نه راوړي همدا شان خبرې له دوی نه مخکې خلکو هم کولې د دې ټول مخکنیو ورستنیو گمراهانو ذهنیتونه یو شان دي باور لرونکو ته موږ په ډاګه څرګند خپل نښانې ښکار کړې دي مونږ ته د حقایق له علم سره زیری ورکوونکی او ویرونکی لګلای او د دوزخ د خاوندانو په حق لا ته نه پوښتل کیږي يهوديان او عیسایان به هیڅ کله لته خوشاله نشي ترڅو چې ته د هغو په لار لاړ نشي دوی ته په کلاکه وایي چې سم لار یوازې همغه ده چې الله خودلې ده او کته له هغه علم نو ورسته چې درکړای شوی دی د هغو په خواهشونو په سلار شي نو ستا هیڅ دوست او مرستندوی نشته چې د الله لنیونه نه دی وشوري کوم خلکو ته چې مونږ کتاب ورکړی دی هغه داسې ولي چې څنګه د هغه د لوستلو حق دی هغه ور باندې د زړه کومي ایمان راوړی دی او څوک چې د هغه د نه منلو چلن غوړه کړی هغه په اصل کې زیانمن دي ای بنی اسرائیلو زما هغه نعمت یاد کړئ چې پر تاسو مې لور ولیو او دا چې ما تاسو ته د نړۍ پر ټولو قومونو فضیلت درکړی او ویریږي له هغه ورځې نه چې هیڅ څوک به هیڅ چاته یو ذره په درد نه خوري نه بل چانه فدیه قبول کړای شي نه به کوم سپارښت انسان ته ګټه ورسوي او نه به ګناهکارانو ته کومې خوانه څه مرسته ورسېدای شي یاد کړه هغه وخت چې پر ابراهیم باندې د هغه رب د څو خبرو ازمایښت وکړ او هغه ټولې سرته ورسولې نو الله فرمایل زه تا د ټول خلکو قائد ټاکم ابراهیم عرض وکړ او آیا زما اولادې سره همدا وعده ده هغه جل علی شانه ویل زما وعده له ظالمانو سره نشته او دا چې موږ دا کور یعنی کعبه د خلکو لپاره مرکز او د امن ځای جوړ کړی او خلکو ته مو امر کړی و چې په کوم ځای کې چې ابراهیم د عبادت لپاره دریږي هغه ځای په مخصوصه توګه د لمانځ ځای جوړ کړی او ابراهیم او اسماعیل ته مو په کلکه ویلی و چې زما دا کور د طواف کوونکو تیله کېدونکو یعنی اعتکاف کوونکو او رکوع او سجده کوونکو لپاره ستر کړی او دا چې ابراهیم دعا وکړه ای زما رب دا خار د امن خار وګرځوه او د دې اوسیدونکو څخه چې څوک الله او آخرت مني هغه ته هر ډول میوي روزي کړه د هغه رب په جواب کې وفرمایل او چې څوک یې ونه مني د دنیا د څو ورځنی ژوندانه وسایل خو زه هغه ته هم ورکوم خو عاقبت به هغه د دوزخ په لوري راکاږم او هغه ډیر ناکاره ستوګن ځای دی او دریات کړه چې کله ابراهیم او اسماعیل د دې کور دیوالونه پورته کول نو دعا یې کوله ای زمونږ رب لمونږ له دا خدمت قبول کړه ته د هر څه اوریدونکی او په ټولو شیانو پوهیدونکی ای رب مونږ دواړه تا ته غاړه یې خودونکي وګرځوه زمونږ له زوزات نه یو داسې قوم را وبرکوه چې تا ته غاړه یې خودونکي وي مونږ ته د خپل عبادت لارې لیکې رازده کړه او زمونږ توبه قبول کړه ته لوی بخونکی او رحم کوونکی او ای رب په دې خلکو کې د همدوی له قوم نه یو داسې پیغمبر را پاتې و چې دوی ته ستا آیاتونه واوروي هغه ته کتاب او حکمت ورزده کړي او د هغو ژوند ستر کړي ته د لوی قدرت او حکمت څښتنی
او څوک دی چې د ابراهیم د مسلک نه کرکه وکړي له هغه چا پرته چې په خپل ځان په حماقت او جهالت کې اخته کړی وي بل څوک دا حرکت کولای شي ابراهیم خو هغه څوک دی چې مونږ په نړۍ کې د خپل کار لپاره غوړه کړیو او په آخرت کې به هغه د صالحانو په ټولۍ کې وي هغه داسې و چې کله رب ورته ویل غاړه کېده نو هغه سم د لاس ویل ما د کائناتو واکوال ته غاړه کېده پر همدې مسلک باندې د تلو لار خودنه هغه خپل زوجات ته کړو او همدا سپارښتنه یعقوب خپل اولادی ته کړو هغه ویلی و چې زما بچانو الله ستاسو لپاره همدا دین غوړه کړی دی لدې عمل د مرګ تر وخته مسلمان پاتې شي او آیا تاسو هغه وخت حاضر وي چې کله یعقوب له دې دنیا نه رخصتي دي د مرګ په وخت کې له خپل بچانو نه پوښتنه وکړه بچانو لما ورسته به تاسو د چا بندگی کوئ هغه ټول په جواب کې وویل مونږ به د همغه یو خدای بندگی کوو چې هغه تا او ستا پلرونو نیکونو ابراهیم اسماعیل او اسحاق په خدای منلای دی او مونږ همغه ته غاړه خودون کی وګوي څه کسانو چې تیر شول څه چې هغه ګټلې دي د هغو لپاره دي او څه چې تاسو ګټي هغه تاسو لپاره دي له تاسو نه بد دي پښتنه ونشي چې هغه څه کول يهوديان وای يهوديان شي نو سم لار او بومومي عیسایان وای عیسایان شي چې هدایت ترته وشي دوی ته وای نه بلکې د ابراهیم مسلک چې پاک او ابراهیم له مشرکانو نه نو مسلمانانو وای چې موږ ایمان راوړای دی په الله او پر هغه هدایت چې موږ ته راغلی دی او هغه چې ابراهیم اسماعیل اسحاق او د یعقوب زوجات راغلی او هغه چې موسی عیسی او نور ټول پیغمبرانو ته د هغو د رب له لوري ورکړی شوی موږ د هغو په منځ کې هیڅ توپیر نه کوو او موږ الله ته سرټیټونکي بیا که هغه همغه ایمان راوړل چې تاسو راوړای دی نو سم لار یې ومندله او کله هغه نه مخ واړوي نو څرګنده خبره ده چې هغه په ځیلی توب یعنی شقاوت کې نه ختی لدې عمل ډاډه اوسئ چې د هغو په مقابل کې الله ستاسو د ملاتړ لپاره کافي دی هغه هر څه اوري او پر ټول شیانو پوهیږي وای د الله رنگ غوړه کړی د هغه رنگ نه بخید چا رنگ او موږ د همغه بندگی کوونکي ای پیغمبره دوی ته وایا آیا تاسو د الله په باب له موږ سره جګړه کوئ په داسې حال کې چې همغه هم زموږ رب دی او هم ستاسو زموږ عملونه زموږ او ستاسو عملونه ستاسو لپاره دي او موږ خپل بندگی یوازې د الله لپاره خالصه کړې ده یا آیا ستاسو وینا دا ده چې ابراهیم اسماعیل اسحاق یعقوب او د یعقوب زوجات ټول يهوديانو یا نصرانيانو وای تاسو ډیر ښه پوهیږئ ک الله له هغه چانه بل لوی ظالم بل څوک وي چې د الله له لوري هغه ته د شاهدۍ ذمہواری ورلغاړي شوی وي او هغه پټ کړی ستاسو له حرکتونو څخه خو الله نه خبر نه دی وای څه کسانو چې لاړل د هغو ګټلی د هغو لپاره او ستاسو ګټلی ستاسو لپاره د تاسو نه به د هغو د عملونو په باب پوښتنه ونشي ناپوهان به رومرو وای پر دوی څه شوی دي چې په ناڅاپي توګه له هغه قبلینه واوختل چې مخکې د هغې لوري تل منځ کو ای پیغمبره دوی ته وایا ختیځ او لویدیځ ټول د الله دی د الله چې هر چاته خوښ شي سم الله ورخي په همدې ډول مونږ تاسو یو امت وسط ګرځولي یاست ترڅو تاسو په نړیوالو شاهدان او پیغمبر پر تاسو شاهد اوسي په خوا چې تاسو کوم لوري ته مخ اړو هغه مو صرف د دې خوونې لپاره قبله ټاکلې و چې څوک د پیغمبر صلی الله علیه وسلم پیروي کوي او څوک په شا اوړي دا کار خو ډیر سخت مګر د هغو کسانو لپاره هیڅ سخت ثابت نشو چې د الله له لار خوونې نه یې ګټه اخیستې و الله بس تاسو دا ایمان هیڅ کله ضایع نه کړی باور ولرئ چې هغه پر خلکو ډیر زیات مهربان او رحمت کوونکی دی د اسمان لوري ته ستا بیا مخ او ختل مونږ وینو دا د مونږ ته د هغې قبلې لوري ته ګرځو چې ستا خوښیږي د مسجد حرام لوري ته مخ وګرځوه اوس چې تاسو هر چیرته اوسئ نو همغه لوري ته مخ واړوي منځ وکړئ
کوم خلکو ته چې کتاب ورکړی شوی دی خو په هیږي چې د قبلې بدلیدو دا امر د هغو د رب لخوا او حق دی خو له دې سره سره چې دوی څه کوي الله ورڅخه خبره نه دی کته د اهل کتابو ته هر نښانه راوړي نشي کېدای چې دوی ستاسو قبلې پیروي وکړي او نه څه دا کولای شي چې د هغو د قبلې پیروي وکړي او د هغو هیڅ یو ډله د بلې ډلې د قبلې پیروي ته هم تیار نه ده او کته له هغه علم نه ورسته چې درته راغلی دی د هغو غوښتنو پسې لاړ شي نو ارومروبه په ظالمانو کې وشمیرل شي کوم خلکو ته چې مون کتاب ورکړای دی هغوی دا ځای چې قبله ټاکل شوی ده داسې پیژني لکه څنګه چې خپل اولاده پیژني ولې هغه نه یو ډله د پوهې او ادراک سره سره حق پټوي دا په غوڅه توګه یو حق خبره ده ستاسو د رب له لوري نو ته د هغه په باب هیڅ کله شک من کېږم د هر چا لپاره یو لوري دی چې هغه ته مخ اړوي نو تاسو د ښېګڼو په لوري پسغستا شي هر چیرته چې اوسئ الله به تاسو ټول عمومي د هغه قدرت نه هیڅ شی دی باندې نه دی ته چې له هر ځای نه تیریږي له همغه ځای د لمانځ په وخت کې خپل مخ د مسجد حرام لوري ته واړوه ځکه چې دا ستاسو رب بيخي په حق فیصله ده او الله ستاسو له عملونو نه بي خبره نه دی او له هر ځای چې تیریږي خپل مخ د مسجد حرام لوري ته وګرځوه او هر چیرته چې تاسو یې د همغه لوري ته مخ واړوي المنځ ادا کړئ ترڅو تاسو په خلاف خلکو ته دلیل پلاس ور نشي او د ظالمانو جببه په هیڅ حال کې ونه تړل شي ولې هغونه مو ویریږي بلکې لمانه ویریږي او د دې لپاره چې زه پر تاسو خپل نعمتونه پوره کړم او په دې هیله چې زما د دې امر په عملي کولو تاسو د همغه څخه خلاصون لار ومومئ لکه چې تاسو ته په دې سره برای در په برخه شوي چې ما تاسو په منځ کې په خپل د تاسو نه یو پیغمبر مبعوث کړ چې تاسو ته زما آیاتونه اوروي تاسو ژوند ستر کوي تاسو ته د کتاب او حکمت ښوونه کوي او تاسو ته هغه خبرې درزده کوي چې تاسو پرې نه پوهیږئ لدې عمل تاسو ما په یاد لري زبر تاسو یاد کړم او زما شکر ادا کړئ د نعمت ناشکری مکوئ اے مؤمنانو په صبر او ایمان سره مرسته وغواړئ الله د صبر لرونکو ملګری دی او هغه خلکو ته چې د الله په لار کې وژل شي مړ موایي دا چې خلک خو په حقیقت کې ژوند دي مګر تاسو دا شعور نه لرئ چې د حقوق په ژوند خبر شي او مونږ به ارومرو په ویره خطر لوګه د سر او مال په تاوان او د عایداتو په خساره کې پاخته کولو پر تاسو ازمویښت کوو او زیره ورکړه صبر کوونکو ته هغه کسان چې کله ورته کوم مصیبت ورسیږي وای مونږ د الله یو د هغه لوري ته ورګرځیدونکو دا هغه کسان دي چې د دوی د رب له خوا پر دوی مغفرت او نعمت ده او هدایت کړی شوی دي په یقیني توګه صفا او مروه د الله له نښانو څخه دي لدې عمل څوک چې د بیت الله حج یا عمره وکړي د هغه لپاره وبال نشته کله دې دوه غونډیو ترمنځ طواف وکړي او څوک چې په خوخه مینا څه نیک کار وکړي الله پر خبر ده او د هغه قدر کوونکی دی کوم خلک چې زمون نازل شوی روخانه لارکو دنیا او هدایت پټوي داسې حال کې چې مونږ هغه د ټول انسانانو د لارښودنې لپاره په خپل کتاب کې بیان کړی دي باور ولري چې الله هم ور باندې لعنت وایي او ټول لعنت وایونکي هم ور باندې لعنت وایي البته څوک چې دا کار پریږدي خپل کړوړ سم کړي او چې پټ کړي وو د هغو په بیانولو پیل کړي هغه ته به زه بخنه وکړم او زه لوی بخونکی او رحم کوونکی کوم کسانو چې د کفر چلند غوړه کړ او همدا د کفر حالت کې مړ شول په هغه باندې د الله پرختو او ټول انسانانو لعنت ده په همدې لعنتی حالت کې به د تل لپاره وسیږي نه به د هغه په عذاب کې اسانتیا راشي او نه به بیا ورته کوم بل مهلت ورکړي شي
وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. ستاسو خدای همدا یو خدای دی، له هغه رحمان او رحیم نه پرته بل کوم خدای نشته. د دې حقیقت پیژندنې لپاره کومه نه په کار دنو څوک چې له پوهې نه کار اخلي، د هغو لپاره د اسمانونو او ځمکې په ساختمان کې یو په بل پسې د شپې او ورځې په پرله پسې راتګ په هغو کشتیو کې چې د انسانانو د ګټې وړ شیانو د وړلو راوړلو لپاره په سیندونو او سمندرونو کې ګرځي د باران په هغو بو کې چې الله یې لپاسه راوړوي او د هغو په وسیله ځمکه ژوندۍ کوي او په خپل دغه انتظام سره په ځمکه کې هر راز ساکخان خور کړی دي د بادونو په لګیدو کې او په هغو وریځو کې چې د آسمانونو او ځمکې په منځ کې د امر خکیل دي بشمیره نښانی دي. خدای پر یووالي باندې د دې ښکارا څرګندو دلالت کوونکو نخو نښانو د لیدلو سره هم ځینې خلک داسې دي چې له الله نه پرته نور د هغه سیالان او مخې ګرځوي او پر هغه داسې میندې لکه چې څنګه له الله سره مینا لرل خای. داسې حال کې چې ایمان لرونکو ته تر هر چا زیات الله ګران وي. هغه ادراک او احساس چې د ظالمانو ته د عذاب د لیدو په وخت کې پیدا کیدونکی دی، که همدا نن دوی لیدلای وای نو باور به راغلی وای چې ټول قوت او ټول واکمنۍ یوازې الله لره دي او په دې به هم باور شوی وای چې الله سره ډیر سخت عذاب شته. کله چې هغه سزا ورکړي په هغه وخت کې به حالت داسي وي چې همغه لیډران او رهبران چې په دنیا کې پیروي کېدل له خپل پیروانو څخه به بیزاری څرګنده کړي، خو په عذاب باختش او د هغو د ټولو سببونو او وسایلو لړۍ به پریکړه شي. او هغه خلک چې په دنیا کې د هغو پیروي کوله او به وایي چې کاش کې یو ځل بیرته دنیا ته زمون تک شوی وای. نو څنګه چې نن دوی له مونږه بیزاری څرګندوي نو مونږ به هم له دوی نه بیزاری ښکارا کړی وای. په دغه راز به الله د دې خلکو هغه عملونه چې دوی په دنیا کې کوي داسې د دوی مخې ته کېږي چې دوی به د افسوس او پښیمانتیا لاسونه سره وموکي، خو له اور نه د وتلو هیڅ لار به پیدا نه کړي. اے خلکو، پزماکه کې چې کوم حلال او پاک شیان دي هغه خوري او د شیطان په خودل شو لارو مزي هغه ستاسو ښکارا دښمن دی. تاسو ته د بدی او بے حیايي امر کوي او دې ته ملمسوي چې په خدای پورې هغه خبري وتړي چې تاسو پرې نه پوهیږئ چې هغه الله نه دی ویلي. او ته چې کله ویل کیږي چې د الله د اوامرو پیروي وکړي نو په جواب کې وایي چې مونږ به د همغه مسلک پیروي کوو چې مونږ پر هغه باندې خپل پلرونه نیکونه میندلي دي. خنو که د هغو پلرونو نیکونو له پوهې نه هیڅ کار هم نوی اخیسته او سم لارې نوی مندلي، آیا بیا هم دوی د هغو پیروي کوي؟ دا خلک چې د خدای پر خودل شوی لار باندې لټلونه انکار کړای دی، د دوی حالت کټ مټ داسې دی لکه چې شپانه څار ویو ته आवाज کوي او هغوی د بلنې او شړنې له غږ نه پرته نور څه نه اوري. دوی کانه دي، ګونګیان دي، وړاندې دي، ځکه خو په هیڅ خبره نه پوهي. اے مؤمنان، که تاسو پر اختیار سره د همدې الله بندگی کوونکی یاست نو کوم پاک شیان چې مونږ درکړي دي هغه په بے پروايي سره خوري او د الله شکر باسي. د الله له لوري کې پر تاسو څه بندیز لګول شوی دی نو هغه دا دی چې د خپل مړ شوی یعنی مردار غوخه د وینې او د خوب د غوخې له خوړلو نه ډډه وکړئ او داسې کوم شی مخوري چې پر هغه باندې الله نه پرته د بل چانو مخستل شوی وي. هو که څوک د اړتیا په حالت کې وي او له دغه شیانو نه څه شی بیل دی چې د قانون ماتولو اراده ولري یا له حد تیری وکړي وخوري نو پر هغه باندې څه وبال نشته. الله بخونکی او رحم کوونکی دی.
حقیقت دا د څوک چې هغه حکمونه پټوي چې الله په خپل کتاب کې نازل کړی دي او په لګوندې دنیوي ګټو یې له لاسه ورکوي هغوی په اصل کې خپل ګیډې له اور ډکوي د قیامت په ورځ به الله جل وعلا شانه هیڅ کله له دوی سره خبرې ونه کړي او نه به یې تزکیه کړي او د هغو لپاره دردونکی عذاب دی دا هغه خلک دي چې د سمې لارې په بدل کې گمراهي واخیستله او د بخښنې په بدل کې عذاب واخیست څومره حیرانتیا ده د دوی حوصلې ته چې د عذاب زغملو ته تیار دي ذلك بأن الله نزل الكتاب بالحق وإن الذين اختلفوا في الكتاب لفي شقاق بعيد دا ټول کارونه زکه وشول چې الله خو له حق سره سر تر پایا برابر کتاب نازل کړی مګر کوم خلکو چې په کتاب کې اختلافونه منځ ته راوړل غوی په خپل لانجو کې له حق نه ډیر لري لاړ نیکی وازدا نه د چې تاسو خپل مخونه ختیځ لوري ته واړوي یا لویدیځ لوري ته بلکې نیکی دا ده چې انسان الله او د قیامت ورځ او پرختیا او د الله نازل کړای شوی کتابونه او د هغه پیغمبران د زړونو کومي ومني او د الله په مینه کې خپل ګران مالونه په خپل خپلوانو یتیمانو مسکینانو پردیسیانو درویزګرو او د غلامانو په ازادۍ مصرف کړي المنځ قائم کړي زکات ورکړي او نیکان هغه کسان دي چې کله وعده وکړي تر سره یې کړي او د تنګسي او غمونو په وخت کې او د حق او د باطل په جګړه کې صبر وکړي همدا ریښتینی او همدا پرهیزګار خلک اے مؤمنانو ستاسو لپاره د قتل په دعوا کې د قصاص حکم لیکل شوی دی آزاد د آزاد په مقابل کې وژل شي او غلام د غلام په بدل کې او خځه د خځې په بدل کې هو کله کوم قاتل سره د هغه دینی ورور یو څه نرمي کولو ته تیار وي نو په خو وجه د وژنې د بدل په باب اقدام وشي او پر قاتل باندې لازمه ده چې په صداقت سره خونه ورکړي دا ستاسو د رب له خوا سانتیا او رحمت ده کله دین ورسته څوک تجاوز وکړي د هغه لپاره دردونکی عذاب ده او خیران ستاسو لپاره په قصاص کې ژوند ده په کار د چې له دې قانون نه سر و نه غړوي پر تاسو باندې فرض کړی شوی د چې کله له تاسو نه د کوم یو د مرګ وخت را نږدې شي او هغه له ځانه ورسته مال پریږدي نو مور پلار او خپلوانو ته دې په مناسبه توګه وصیت وکړي دا حق دی پر پرهیزګارانو نو چا چې وصیت واورید او بیا هغه بدل کړ نو د هغه وبال به د بدلونکو په غاړه وي الله د هر څه اوریدونکی او په هر څه پوهیدونکی دی البته کله چا سره داندې نوې چې وصیت کوونکی په ناپوهۍ یا په قصدي توګه حق تلفي کړی ده او هغه د دې موضوع د اړوندو کسانو په منځ کې روغ وکړي نو پر هغه باندې هیڅ وبال نشته الله بخونکی او رحم کوونکی دی اے مؤمنان پر تاسو روزي فرض کړئ شوي لکه چې تاسو نه د مخکې پیغمبرانو په پیروانو فرض کړئ شوي وي لدینه دا هیله ده چې تاسو کې د پرهیزګاری صفت پیدا شي د څو ټاکلو ورځو روزي دي کله تاسو نه څوک ناروغ یا پردیس وي نو په نورو ورځو کې د همغه شمیر پوره کړی او کوم خلک چې د روزي نیولو وسن نه لري لکه د لوی عمر او دوامدار مرض خاوندان او وینې نيسي نو هغه د فدیه ورکړي د وی روزي فدیه یو مسکین ته خواړه ورکول دي او څوک چې په خپل مینه څه زیاته نیکی وکړي نو دا د همغه لپاره غوړه ده او که تاسو په هیګي نو تاسو لپاره ښه هم دا د چې روزه ونیسي رمضان هغه میاشت چې په هغه کې قرآن نازل کړی شو چې د انسانانو لپاره لسره تر پای هدایت ده او داسې څرګندې لارښودنې پکې دي چې د سمې لارې ښوونکي او د حق او باطل یو له بل په ډاګه بیلونکي دي لدې کبل څوک چې له دې وروسته دا میاشت مومي پر هغه لازمه ده چې دا ټول میاشت روزه ونیسي او که څوک ناروغ یا مسافر وي نو هغه دې په نورو ورځو کې د روزو شمیر پوره کړي
الله پر تاسو آسانتیا راوستل غواړي سختی راوستل نه غواړي لدې عمل تاسو ته دا طریقه خودل کیږي ترڅو تاسو د روزو شمیر پوره کړئ شي او په کوم هدایت چې الله تاسو سرلوړي کړی په هغه سره د الله لوی وستایي او شکر کوونکی اوسئ او ای پیغمبره زما بندگان کله تانه زما په باب پوښتنه وکړي نو هغه ته وایي چې زه ورته ډیر نږدې یم بلونکي چې کله ما وبلی زه د هغه بلنه اورم او جواب ورکوم نو هغه ته خایي چې زما بلنه ته لبیک وایي او پر ما باندې ایمان راوړي ته دا خبره هغه ته واوروه کیدای شي چې هغه سم لار ومومي ستاسو لپاره د روزي په شپو کې خپل میرمنو سره یو ځای کېدل روا کړی شوی دی هغه ستاسو جامه او تاسو د هغو جامه یاست الله ته څرګند شو چې تاسو په پټه پټه خپل ځانونو سره خیانت کوئ خو هغه ستاسو ګناه وبخله او درتیر شو او ستاسو خپل میرمنو سره د شپې یو ځای شي او کوم خوند چې الله تاسو ته روا کړی دی هغه واخلئ همدارنګه د شپې له مخې خوري څخه تر هغه وخت چې د شپې د ترګمې له توري لیکي نمو د شپې د داغ څړیکه تر سترګو شي له هغه وروسته دا هر څه پریږدي تر شپې پورې خپل روزه بشپړ کړئ او کله چې تاسو په جماعتونو کې چیلایاست یعنی اعتکاف کوئ نو د خپل میرمنو سره نږدې والی مکوئ دا د الله وذکری حدود دي دې ته نږدې مو ورزئ دغه شان الله خپل حکمونه خلکو ته په ډاګه څرګندوي خای چې هغوی له ناوړه چلن نه ځانونه وژغوري او تاسو مو په خپل منځو کې یو د بل مال په ناروا توګه خوري او موږ هغه حاکمانو ته په دې غرض وړاندې کوي چې تاسو ته په قصدي توګه او ظلم سره د نورو د شتمنۍ د خورلو فرصت په لاس درشي په داسې حال کې چې تاسو پوهیږئ خلک له تاسو څخه د سپوږمۍ د نری کې دوه غټي دوه په باب پوښتنه کوي وایا دا د خلکو لپاره د نیټو ټاکلو او د حج نښانی دي دا هم ورته وایي چې دا څنګه کې نه د چې تاسو خپل کورونو ته د هغو د شال لوري نه نوځي اصلي نیکی خدای دا چې انسان د الله له خپکولونه ځان وژغوري نو تاسو خپل کورونو ته د دروازو لارې ورشي له الله نه ویریدونکي اوسئ خای چې بریالي توپ در په برخه شي او تاسو د الله په لار کې له هغو کسانو سره وجنګیږئ چې له تاسو سره جنگیږي او تیرای مکوئ چې الله تیری کوونکی نه خوښوي له هغو سره وجنګیږئ هر چیرته چې وسره مخامخ شي هغوی وباسئ لکه ځای چې هغو تاسو استلی زکه که وجل هر څومره بد عمل ده خو فتنه له هغه نه هم ډیره بد ده او مسجد حرام ته نږدې چې ترڅو پورې هغوی له تاسو سره نوی جنگیدلی تاسو هم ورسره مجنګیږئ او ترڅو پورې چې هغه هلته له جنگیدونه لاس نوی اخیسته نو تاسو هم بیل کوم اندېښنې هغوی ووجنئ چې د داسې کافرانو هم دا سزا ده بیا که هغوی منشول نو په هیږي چې الله بخونکه او رحم کوونکه دی تاسو له هغو سره جنگیږئ تر دې پورې چې فتنه پاتې نشي او دین د الله لپاره شي بیا که هغوی لاس په سر شول نو په هیږي چې له ظالمانو پرته د بل چا په ضد لاس غزول روان نه دي د حرام میاشتې بدله همغه حرام میاشته او د ټولو حرمتونو مراعات به یو شان برابر وي نو که څوک پر تاسو تیرای وکړي تاسو هم په هغه ډول پر هغه تیرای وکړي البته الله نه په ویره کې اوسئ او په دې وپوهیږئ چې الله د هغو خلکو ملګری دی چې د هغه د حدودو له ماتولو نه ډډه کوي وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة وأحسنوا إن الله يحب المحسنين د الله په لار کې مال ولګوي او په خپل لاسونو خپل ځانونه په هلاکت کې مغورځوي د ښېګڼې لار غوره کړئ چې الله ښېګڼه کوونکی خوښوي د الله د رضا لپاره چې کله د حج او عمرې نیت وکړئ نو هغه تر سره کړئ او که چیرته ایثار شي نو چې هر څه قرباني مو د الله سره پوروي د الله حضور ته وړاندې کړئ او خپل سرونه مخري تر هغه پورې چې قرباني خپل ځای ته نه وي رسیدلی
او که څوک ناروغ وي یا په سر کې څه تکلیف وي او لدې عمل خپل سر وخري نو هغه ته دا پکار ده چې د فدیه په توګه روزي ونیسي یا خیرات وباسي یا قرباني ورکړي بیا که تاسو ته امنیت په برخه شو او تاسو د حج لورځو مخکې مکې ته ورسېدئ نو چې له تاسو څخه د حج د ورځو لراتلونه مخکې له عمرې نه ګټه واخیستله هغه د خپل وس په اندازه قرباني وکړي او که قرباني ونه میندله نو 3 روزي د حج په دوران کې او روزي د کور ته لستنیدو وروسته په دغه شان د 10 روزي پوره کړي دا اسانتیا د هغه چا لپاره ده چې کور کهولې مسجد حرام ته نږدې نه وي د الله د دې حکمونو له تخلف نه ځان وژغوري او په دې خو پوهیږي چې الله ډیر سخت سزا ورکوونکی دی د حج میاشتې ټول ته څرګندې دي څوک چې په دې ټاکلو میاشتو کې د حج نیت وکړي هغه باید په دې خبر وسی چې د حج په دوران کې له هغه څخه څه شهواني عمل څه ناوړه فعل څه جنگ جګړه صادره نشي او تاسو چې څه نیک عمل کوي الله پرې پوهیږي د حج د سفر لپاره د لارې توخه د سره واخلي او تر هر څه ښه د لارې توخه پرهیزګاری ده نو ایو خیاران زمال نافرمانی نه ډډه وکړي او کله حج کولو سره سره تاسو د خپل رب د فضل په لټه کې هم شي نو څه باک نه لري بیا چې کله له عرفات نه زینو په مشعر الحرام یعنی مزدلفه کې ایثار شي الله یاد کړي او په هغه شان یاد کړي چې تاسو ته لار خودنه کړی کنه خلدین مخکې تاسو گمراه وي بیا لکم زاینه چې نور ټول خلق را ګرځي له همغه ځای تاسو هم را وګرځي او له الله نه بخنو غواړي په یقیني توګه هغه بخونکی او رحم کوونکی دی بیا کله چې مو د خپل حج رکنونه ادا کړل نو څنګه چې مو په خوا خپل پلرونه نیکونه یادول همغه سي اوس الله یاد کړی بلکې له هغه نه هم زیات او په الله یادونکو خلکو کې هم ډیر توپیر شته له هغونه څوک داسې دي چې وای زمونږ رب مونږ ته هر څه په همدې دنیا کې راکړه دغه انسان ته په آخرت کې هیڅ برخه نشته او څوک وای زمونږ رب مونږ ته هم د دنیا او هم د آخرت کې غني را په برخه کړه او مونږ د اور له عذاب وساته دا چې خلک په خپل کړو سره سم په دواړو دارایانو کې د برخې څښتنان وي او د الله په حساب اخیستنه کې به څه ځن را نشي دا د شمار څو ورځې دي چې تاسو باید د خدای په یاد کې تیرې کړئ بیا که څوک تلوار وکړي په دوه ورځو کې راستون شي نو اوبال نشته او که څوک راستنیدل وزندوي نو هم څه باک نشته په دې شرط چې دا ورځې په پرهیزګاری تیرې کړي د الله له نافرمانی نه ځان وژغوري او خو په شي چې یو ورځ د هغه حضور ته ستاسو وړاندې کېدل دي په انسانانو کې څوک داسې دي چې د هغه خبرې د دنیا په ژوند کې تاسو ته ډېرې ښې ښکاري او هغه پر خپل نیکنیتۍ باندې په وار الله شاهد نیسي خو په حقیقت کې هغه د حق ډېر سخت دښمن وي او کله چې هغه ته قدرت په لاس ورځي نو په ځمکه کې د هغه ټول هلې ځلې د دې لپاره وی چې فساد خور کړي کښتونه لوټ کړي او انساني زوزات لمنځه یوسي په داسې حال کې چې الله هغه ذات چې هغه به شاهد نیو هیڅ کله فساد نه خوښوي او کله چې ورته ویل کیږي چې الله نه ویریږي نو د خپل پت او ابرو مفکوره پر ګناه ټینګوي د داسې بنی آدم لپاره دوزخ دی او هغه ډیر ناکاره استوګنځي د بل په لور په انسانانو کې داسې څوک هم شته چې د خپل خدای د رضا په لټه کې خپل سر قربانوي او په داسې بندگانو باندې الله ډیر زیات مهربان دی اے مؤمنانو تاسو په هر اړخیز ډول په اسلام کې ننوځئ او د شیطان پیروي مکوئ چې هغه ستاسو ښکارا دښمن دی کومې ښکارا څرګندې لارښودنې چې تاسو ته راغلي دي کله هغه لمندلو ورسته بیا هم تاسو وخويږئ نو خو وپوهیږئ چې الله پر ټول غالب د حکمت خاوند او پوه دی کله دې ټول نصيحتونو او لارښودنو ورسته بیا هم خلق سم نوي
نو آیا اوس غوی دې تسرګي پلار دي چې الله د اوریزو چتري ودروي د پرښتو له صفونو سره دوی ته مخامخ راشي او پریکړه وکړي شي په پای کې خو ټول چارې د همدې الله حضور ته وړاندې کیدونکې دي لبني اسرائیلونه پښتنه وکړه مونږ څنګه ښکارا څرګندې نخې نښانې ورخودلې دي او دا هم ورڅخه پښتنه وکړه چې کوم قوم چې د الله نعمت لمندلو ورسته په بدمرغي سره بدل کړي هغه ته الله څنګه سخت سزا ورکړي کوم خلکو چې د کفر لار غوړه کړې ده هغه ته د دنیا ژوند ډیر خوږ او پزره پوري ګرځیدلای دی دوی پر مؤمنانو ملنډي وهي او د قیامت په ورځ به همدا پرهیزګاران د دوی په پرتله د لوړ مقام خاوندان پاتې شو د دنیا روزي نو د الله واک دی چاته چې خوښ شي به حساب ورکړي په لومړي وخت کې ټول خلک په یو لار روان بیا چې دی وځي دوام نکړ او اختلافونه رامنځته شول نو الله پیغمبران ولېګل چې په سم تک زیری ورکوونکي او د انحراف له نتیجو څخه ویرونکي او د هغو سره یو ځای حق کتاب ولېګ ترڅو هغه اختلافونه چې د حق په باب د خلکو ترمنځ راغلي وو فیصله کړي او د دې اختلافونو په کېدو دلیل دا نو چې په ابتدا کې خلکو ته د حق خودنه نه وشوي نه اختلاف هغو کسانو را پیدا کړ چې د حق په برخه کې معلومات ورکړ شوی هغه د روخانه لار خودنو لمندلو نه ورسته صرف په دې غرض حق پریخود بیلا بیل لارې را منځته کړی چې وختلې په خپل منځو کې یو پر بل تیرای وکړي نو الله هغه کسانو ته چې پر پیغمبرانو ایمان راوړ په خپل اذن د حق هغه لار وښودل چې خلکو پکې اختلاف کړی د الله چې چاته خوښ شي سم لار وخی تاسو دا انګیرلې چې هم داسې به جنت نه نوځي په داسې حال کې چې لا تر اوسه پر تاسو هغه هرڅ ندی تیر شوی چې له تاسو نه پر مخکنوي مؤمنانو راغلي دي په هغه ستونزې راغلي کړهونه ورته ورسېدل ولرزولې شول ان تر دې چې د وخت رسول او د هغه مؤمنانو ملګرو فریادونه وکړل چې د الله مرسته به کله راشي په هغه وخت کې هغه ته دادینه ورکړای شو چې هو د الله مرسته نږدې ده خلک پوښتنه کوي مونږ څه مصرف کړو جواب ورکړه چې کوم مال چې تاسو لګوي پر خپل مور او پلار خپلوانو یتیمانو مسکینانو او پردیسانو باندې ولګوي او تاسو چې هر کې غنه کوي الله پرې خبري تاسو ته د جنگ امر شوی دی او هغه تاسو ته ناکار دی کېدای شي چې یو شی تاسو ته ناکار وي او هغه تاسو لپاره ډیر غوړوي او کېدای شي چې تاسو یو شی خوښوي او هغه تاسو لپاره بد وي الله پوهیږي تاسو نه پوهیږي خلک پوښتنه کوي په حرام میاشت کې جنگیدل څنګه دي وای په دې کې جنگ کول ډیر بد دي خو د خدای له لارې نه د خلکو منع کول پر الله باندې کافر کېدل د مسجد حرام لار د خدای پالونکو پر مخ تړل او د حرم اوسیدونکو له هغه ځای ایستل د خدای په وړاندې لدینه هم ډیر زیات بد کار دی او فتنه له وینو تویولو نه سخته ګناه ده وی بل تاسو سره تل په جنگ اختوي ان تر دې چې کې وسه ورسیږي نو تاسو بل دې دین نه واړوي او په دې خو پوښي چې له تاسو نه چې هر څوک له دې دین نه واوړي او د کفر په حالت کې ومري د هغه عملونه په دنیا او آخرت دواړو کې به ضایع او ضایع شي دا چې خلک ټول دوزخیان دي او تل به په دوزخ کې اوسي د دې پر خلاف کوم خلکو چې ایمان راوړای دي او چا چې د خدای په لار کې خپل کور وطن پریخه او جهاد کړای دی وی حق لري چې د خدای د رحمت هیله مند وي او الله د هغو د خطاو بخونکه او پر هغو د خپل رحمت پیرزو کوونکی دی پښتنه کوي د شراب او جواری یعنی قمار څه حکم دی وایا په دواړو کې لوی ګناه ده که څه هم د خلکو لپاره به څه ګټه هم پکې وي خو ګناه یې له ګټې نه ډیره زیاته ده پښتنه کوي مونږ د خدای په لار کې څه مصرف کړو وایا هغه څه چې ستاسو له اړتیا نه زیات وي
په دې ډول الله تاسو ته خپل احکام په څرګنده توګه بیانوي خایي چې تاسو فکر وکړئ د دنیا او آخرت دواړو په باب فکر وکړئ پوښتنه کوي له یتیمانو سره دې څه چار چلند وشي وایا کوم ډول چلند کې چې د هغو ښېګڼوي د همغه غوړه کول ډیر ښه دي او که تاسو خپل او د هغو خرڅ او لګښت او ژوند ژواک سره ګډ او شریک کړئ څه باک نشته نو هغوی خو ستاسو ورونه دي د ورانکارو او روغچاورو دواړو حال الله ته ښکارا دی کله الله خوښ شوی وای نو په دې کار کې به تاسو له ستونزو سره مخامخ کړی وای مګر هغه په واکمنۍ سربېره د حکمت څښتن هم دی تاسو له مشرکو خزو سره هیڅ کله نکاح مکوئ ترڅو چې ایمان نوی راوړای یو مسلمان وینځل آزاد مشرک نه ډیره خده که څه هم چې تاسو هغه ډیره خوښوي او مسلمانې خزي مشرکانو ته هیڅ کله په نکاح مو ورکوي ترڅو چې هغه ایمان نوی راوړای یو مسلمان غلام له آزاد مشرک نه ډیره خده که څه هم چې هغه تاسو ډیر خوښوي دا کسان تاسو د اور خواته دعوت کوي او الله په خپل اذن سره تاسو ته د جنت او بخنه په لوري بلنه درکوي او هغه خلکو ته خپل حکمونه په څرګنده توګه بیانوي کېدای شي چې هغوی درس واخلي او نصيحت ومني پوښتنه کوي د حیض څه حکم دی او هغه یو د پلیدۍ حالت دی په هغه کې له خځونه بیلو سي او هغه ته منیږي کېږي ترڅو چې هغوی پاکي شي بیا چې کله هغوی پاکي شي نو له هغه سره هغه شان یو ځای شي چې الله درته امر کړی دی د الله هغه خلق خو کیږي چې له بدین الله واخلي او سپیڅلتیا ورکړي ستاسو خزي ستاسو کښتونه دي ستاسو خپل خوخه ده څنګه مو چې زړه غواړي هغه شان په خپل کښت کې تصرف وکړي او د خپل راتلونکي فکر ولري او د الله له خفقان نه ځان وژغوري خو پوښي چې و ورځ به له هغه سره یو ځای کیږي او ای پیغمبره څوک چې ستاسو لارښودنې ومني هغه ته د بری او نیکمرغۍ زیری ورکړه د الله نوم په داسې قسمونو خوړلو کې مې یادوي چې په هغو کې هدف لنیکی پرهیزګاری او د خدای د بندگانو د ښېګڼې له کارونو څخه منع کول وي الله ستاسو ټول خبرې اوري او په هر څه پوهیږي کوم به معنا قسمونه چې تاسو به ارادي خوړلې وي پر هغو باندې مو الله نه نیسي کوم قسمونه چې تاسو د زړه کومې خوړلې وي پر هغو به مو ارومرو نیسي الله ډیر بخونکی او تیریدونکی دی کوم خلک چې خپل خزو سره د نااړوندۍ قسم کوي هغه ته څلور میاشتې وخت دی کې ورته رجوع وکړه نو الله بخونکی او رحیم دی او که هغه د طلاق هوډ یعنی عزم کړی وي نو ودی پوهیږي چې الله هر څه اوري او په هر څه پوهیږي کوم خزو ته چې طلاق ورکړی شوی وي هغه د دریو حیزونو موده په انتظار تیر کړی او دا ورته روانه ده چې هغه چې الله د دوی پر رحم کې پیدا کړی وي هغه پټ کړی هغه ته هیڅ کله نه کوي چې داسې وکړي که په خدای او د آخرت په ورځ ایمان لري که د هغو میړونو د خپل اړیکو سمولو لپاره چمتو وي نو د همدې عدت په دوران کې په خپل نکاح کې د هغو د بیا راوستلو حق لري د خځو لپاره هم په معروفه توګه همغه سي حقوق دي لکه څنګه چې د نارینه پر هغو حقوق دي البته نارینه پر هغو باندې یو درجه لري او پر ټول باندې الله غالب مقتدر او د حکمت او پوهې څښتن دی طلاق دوه ځله دی بیا د یا په سم توګه خځه وساتل شي او یا د په خټوګه رخصت کړای شي او په داسې شان رخصتول تاسو ته روان نه دي چې څه شی مو ورکړی وي له هغه نه یو څه بیرته تری واخلي البته دا مستثنا ده چې خځه او میړه د الله په حدود باندې په دریدو کې اندېښمن وي په داسې صورت کې که تاسو ته دا ویروي چې هغوی دواړه به د الله پر حدودو ټینګ پاتې نشي نو د هغو دواړو په منځ کې د دې خبرې باک نشته چې خځه خپل میړه ته یو څه بدل ورکړي او ځان ورڅخه بیل کړي دا د الله ټاکلي پولي دي لدینه ما وړي او څوک چې د خدای د پولو نه واوړي هغوی ظالمان دي
بیا کله دوه ځله طلاق ورکول نو وروسته خځې ته دریم ځل طلاق ورکړي نو هغه خځه بیا د هغه لپاره روان نه ده مګر دا چې بل چا سره د هغې نکاح وشي او هغه طلاق کړي کله هغه وروسته لومړی میړه او دې خځې دواړو دا فکر وکړ چې پر الهي حدود به ودرېږي نو که دوی یو بل ته رجوع وکړي څه باک نشته دا د الله ټاکلي حدود دي د هغو خلکو د لارمیندنې لپاره یې څرګندوي چې د هغه د حدودو د ماتولو په عاقبت پوهیږي او کله چې تاسو خځو ته طلاق ورکړئ او د هغو عدت په پوره کېدو شي نو یا یې په خطوګه وساتئ یا یې په خشان رخصت کړئ محض د ربړولو لپاره یې مې ساروي چې دا به تیرای زیاتای وي او څوک چې دا کار وکړي هغه به په حقیقت کې خپل پر خپل ځان ظلم وکړي د الله په آیاتونو ملنډې مو وهي دا مهیروي چې الله په څو لوی نعمت تاسو سرلوړي کړی هغه تاسو ته نصيحت کوي چې کوم کتاب هغه پر تاسو نازل کړی دی د هغه درناوی وکړئ له الله نه ویریږي او خو په هیږي چې الله له هرې خبرې نه خبر دی کله چې تاسو خپل خځو ته طلاق ورکړ او هغه خپل عدت پوره کړ نو بیا په دې لاره کې خند م پیدا کوي چې هغوی د خپل پخوانیو میړونو سره نکاح وکړي که د دواړو خواو په دې موافقه راغله تاسو ته کودنه کیږي چې هیڅ کله داسې حرکت مکوئ که پر الله او د آخرت په ورځ ایمان لري تاسو لپاره مناسب او سپېڅلې لار هم دا ده چې له دین ځان وژغورئ الله په هیږي او تاسو نه پوهیږئ نو مېندې د خپل بچانو ته پوره 2 کاله تای ورکړي په دې صورت کې به د ماشوم پلار په خټوګه هغه ته خوراک او جامې ورکوي خو داسې نه وی چې د چا په اوګه د هغه له وسنه پورته پیټه کې خودل شي نه د مور ته لدی عمل آزار ورسول شي چې ماشوم د هغه دی او نه د پلار لدی عمل وکړول شي چې ماشوم د هغه دی د تی ورکون کې چې څنګه د ماشوم په پلار دا حق دی همدارز د هغه پر وارث هم دی او که دواړه خواوې په خپل منځي موافقه او مشوره لتی بیلول غواړي د دې خبرې څه باک نشته او که ستاسو په نظر کې دا وی چې کومه بل خزه دې ستاسو ماشوم ته تای ورکړي نو په دې کې هم څه وبال نشته خو په دې شرط چې تی ورکون کې سره مو په کومه وجوره فیصله کړی وي هغه په خطوګه ادا کړی د الله نه ویریږي او په هیږي چې تاسو چې هر څه کوي الله هغه ویني د تاسو څخه چې څوک ومري او کونډې پاتې شي نو هغوی دې پر خپل ځان 4 میاشتې او 10 ورځې په عدت تیرې کړي بیا چې کله عدت پوره شي نو د خپل شخصي چارو په باب د حقوق خپل خوخه ده په خطوګه چې څه کوي وری کړی پر تاسو څه مسؤلیت نشته الله ستاسو ټول لکړو خبر ده د عدت په موده کې که تاسو له هغو کندو سره د نکاح هیله په اشاره کنایات څرګنده کړئ او کې په زړونو کې پټه وساتئ په دواړو صورتونو کې څه باک نه لري الله په هیږي چې هغوی به په زړونو کې دریادي او پام کوي چې پټه وعده او تړون به ورسره نه کوي کومه خبر کول وی نو په روا ډول دی او د نکاح تړلو پریکړه تر هغه وخت مکوي چې ترڅو پورې عدت تیر شوی نه وي خو په هیږي چې الله ان ستاسو د زړونو پر ازونو پوهیږي نو له هغه نه ویریږي او په دې هم پوهیږي چې الله زغمون کړي له وړو خبرو تیریږي پر تاسو هیڅ ګناه نشته خپل خځو ته مخکې له هغه طلاق ورکړئ چې لاس مون نوی وروړی او مہر مون نوی ټاکلی په دې صورت کې هغه ته څنګه ورکول ضروری دي وسوال دې د خپل وسه او بیوزلی دې د خپل وسه په اندازه په خټوګه څو ورکړي دا پر نیکانو حق دی او که تاسو له لاس ورولو مخکې طلاق ورکړی وي خو مہر مو ټاکلی وي په دې صورت کې به نیمایي مہر ورکول وي دا بیل خبره ده چې خزه نرمه وځو وکړي او مہر وانخلي یا هغه څوک چې د نکاح د عقد واکمن دی لنرمۍ نه کار واخلي او پوره مہر ورکړي او تاسو یعنی نارینه که خو وځو وکړي نو دا له تقوا سره ډیره خای په خپل منځي چارو کې مروت مهیروي الله ستاسو عملونه ویني د خپل منځونو ساتنه وکړئ په تیر بیا د منځنی یعنی مازدیګر د لمانځه
د الله په وړاندې داسې ودرېږئ لکه چې فرمان منونکی غلام دري. که امنیت خراب وي نو کپلی او کسپاره په هر شان چې کولای شي لمونځ وکړي. بیا چې کله امنیت ټینګ شي نو الله په هغه شان یاد کړئ چې څنګه یې تاسو ته خودنه کړی ده چې په خوا پرې نه پوهیږئ. تاسو نه چې څوک عمرې او ورسته کونډې پریخي هغوی باید د خپل کونډو لپاره دا وصیت وکړي چې تر یو کال پورې د خوراک پوښاک ورکړي شي او له کورونو څخه نه ایستل کیږي. بیا که هغوی په خپل ووزي نو د خپل ځان په برخه کې چې په ښه توګه هر څه کوي پر تاسو هیڅ مسؤلیت نشته. الله پر ټول برلاس او د حکمت او پوهې څښتن دی. په همدې ډول کوم خزو ته چې طلاق ورکړی شوی وي هغه ته د هم په مناسبه توګه څه شی ورکړی شي او رخصت دې کړی شي. دا پر متقینو حق دی. په دا شان الله خپل حکمونه تاسو ته په ډاګه څرګند درخی کله د چې تاسو له پوهې او ادراک سره کار وکړي. تا د هغو خلکو حال ته هم څه پاملرنه کړې ده چې د مرګ له ویرې خپل ټوبي پریخي وتلیو او د هغو شمیر زرګونو ته رسید. الله هغه ته وویل ومرئ نو مړ شول. بیا یې هغوی د دوهم ځل لپاره راژوندي کړل. حقیقت دا دی چې الله پر انسانانو زیات مهربان دی او زیاتره خلک شکر نه ادا کوي. مسلمانانو د الله په لار کې وجنګيږي او خو پوهیږي چې الله اوریدونکی او پوه دی. د تاسو نه څوک دی چې الله ته قرض حسنه ورکړي ترڅو چې الله د هغه پور څو چنده بیرته ورکړي. کمول هم د الله په لاس کې دي او زیاتول هم او د همغه لوري تاسو ورګرځیدل دي. تا پر هغه موضوع څخه غور کړی دی چې موسی نو وروسته د بنی اسرائیل مشرانو ته پیښه شوی و. هغه خپل پیغمبر ته وویل زمونږ لپاره یو باچا وټاکه ترڅو چې موږ د الله په لار کې جنگ وکړو. پیغمبر پوښتنه وکړه بیا خو به داسې نوی چې تاسو ته د جنگیدو امر وشي او تاسو ونه جنگیږئ. هغه جواب ورکړ نه خیر دا څنګه کېدای شي چې موږ د خدای په لار کې ونه جنگیږو په داسې حال کې چې موږ له خپل کورونو څخه ایستل شوي یو او زموږ اهل او عیال موږ څخه بیل کړی شوی دی. او کله چې هغه ته د جنگیدو امر وشو نو یو لږ شمیر نه پرته نور ټول په شا لاړل او الله د هغه هر یو تیری کوونکی پیژني. د هغه پیغمبر هغه ته ویل چې الله تعالی ستاسو پادشاه ټاکلی دی. د دې خبرې په اوریدو هغه ویل هغه څنګه پر مونږ باندې د پادشاه کې دوی استحقاق ومنځ. هغه په پرتله مونږ د پادشاهي زیات وړیو او هغه ته په مال کې پراخواله نه دی ورکړی شوی. پیغمبر جواب ورکړ الله پر تاسو همغه غوړه کړی دی او هغه ته روحي او جسمي دواړه ډوله پراخ اهلیت وربخلی دی او الله واکمن دی چې اته چې خوښ شي خپل ملک ورکوي. خدای سره ډیره پراخی ده او هر څه باندې عالم دی. دې سربېره د هغو پیغمبر هغه ته دا هم وښودل چې د خدای له لوري د بادشاہ په توګه د هغه د ټاکل کېدو نه خانه دا ده چې د هغه په زمانه کې به هغه صندوق تاسو ته بیا راشي چې په هغه کې تاسو د رب له لوري تاسو لپاره د دادګیرنې وسایل چې په هغه کې د موسی د کورنۍ او د هارون د کورنۍ موروثي مقدسات دي او هغه چې پرختي راوړي. که تاسو مؤمنان یې نو دا تاسو لپاره ډیره ستره نښانه ده. بیا چې کله طالوت لخر سره وخوځید نو وی ویل پر یو سین باندې د الله له لوري پر تاسو ازمایښت کیدونکی دی. څوک چې د هغه اوبو څخه هغه زما ملګری نه دی. زما ملګری یوازې هغه څوک دی چې پر هغه خپل تند ماته نه کړی. او که څوک یې ونی الله په وڅخي نو ودی څخي خو پرته لیواړه ټولګینا نور ټول هغه سینه خړوب شول. بیا چې کله طالوت او ورسره ملګری مسلمانان له سینه پوری وتل وړاندې لاړل نو هغه طالوت وویل چې نن په مونږ کې د جالوت او د هغه لخرو سره د مقابله وس نشته. خو د چا چې په دې باور و چې و وراد له خدای سره یو ځای کېدونکې دي هغه ویل ډیر ځله داسې شوي دي چې یو وړوکی ټولګی د الله په امر پر یوې لوی ډلې برلاس شوی دی. الله د صبر کوونکو ملګری دی.
او کله چې هغوی د جالوت او د هغه د لښکرو مقابله ته ووتل نو یې دعا وکړه ای زمونږ رب مونږ ته صبر راکړه زمونږ قدمونه ټینګ کړه او پر دې کافره ډله مونږ برلاسي کړه په پای کې د الله په امر هغو کافران وزغلول او داود جالوت وواژه او الله هغه ته سلطنت او حکمت ورپه برخه کړ او هغه څه ورزده کړل چې د الله خوښه و دغه شان الله د وی ډلې مخنیوي په بلې ډلې نه کولای نو د ځمکې نظام به ګډوډ شوی وای خو پر نړیوالو د الله لوی فضل دی چې هغه په دغه ډول د فساد د مخنیوي لارې چاري برابروي دا د الله آیاتونه دي چې مونږ سم صحیح درته اورو او ته په رښتینه توګه له هغو کسانو څخه چې مونږ د پیغمبرانو په حیث لېږلي د پیغمبرانو ته چې زمونږ له لوري د انسانانو د هدایت وظیفه ورسپارل شوې ده مونږ یو پر بل باندې لوړتیا او فضیلت وربخلای دی له هغو څخه ځینې داسې وو چې خدای په خپل سره خبرې کړې دي چاته له نور خواو لوړې درجه ورکړې دي او په پای کې عیسی بن مریم علیه السلام ته روحانه نکانی وربخلی او په سپېڅلي روح سره د هغه مرسته کړې ده که د خدای خوښه وای نو دا نشوي کېدای چې د دې پیغمبرانو وروسته خلکو چې څرګندې نکې نکانی لیدلې په خپل منځو کې جګړه کړې وای د دې عمله هغه یو له بل سره شخړې وکړي نو چا ایمان راوړ او چا د کفر لار غوړه کړه هو که الله غوښتلای نو هغه به هیڅ کله نه جنگیدل او الله چې څو غواړي هغه کوي اے مؤمنانو څه مال شتمنی چې مونږ درکړې ده له هغې نه لګښت وکړئ مخکې له هغه چې هغه ورځ راشي چې په هغې کې به نه اخیستل او خرڅول وي نه دوستي په درد خوري او نه سپارښت کار وکړي او ظالمان اصلا هغه کسان دي چې د کفر لاره غوره کوي له الله هغه ژوندی ابدي ذات نه پرته چې ټول کائنات تنظیم کړی دي بل هیڅ خدای نشته هغه نو ویدی کیږي او نه پریشانی پر راځي پس مکه او اسمانونو کې چې هر څه دي د هغه دي څوک دی چې د هغه په وړاندې د هغه اجازه پرته سپارښت وکړي شي چې د بندگانو په وړاندې دي پر هغه هم خبر ده او چې له هغه نه پټ دي پر هغه هم خبر ده او د هغه معلوماتو نه هیڅ شی د هغه په ادراک کې نشي ایثار دلای مګر دا چې د کوم شی علم ورکول هغه په خپل وغواړي د هغه حکومت پر اسمانونو او زمکه خور شوی دی او د هغه ساتنه د هغه لپاره کوم ستومانونکی کار نه دی یوازې همغه یو لوی او لوړ ذات دی د دین په چارو کې څه زور او مجبورول نشته سم خبره له غلطو مفکورو څخه جلا کړای شوې ده اوس چې څوک له کوم طاغوت نه منکر شي او په الله ایمان راوړي هغه یو داسې کلکه آسره ونیوله چې هیڅ کله ماتي دونکې نه ده او الله د هر څه اوریدونکی او په هر څه پوهیدونکی دی کوم خلک چې ایمان راوړي د هغو ملاتړ او مرستندوی الله دی او هغه له ترګمیو نه رڼا تراباسي او کوم خلک چې د کفر لاره غوړه کړی د هغو ملاتړ او مرستندویان طاغوتان یعنی شیطانان دي او هغه له رڼا نه د ترګمیو لوري تراکاږي دا کسان دوزخ ته ورتلونکي دي هلته به تل اوسي آیات د هغه چا په حال غور نه دی کړی چې هغه ابراهیم سره جګړه کړې و په دې خبره جګړه چې د ابراهیم رب څوک دی او لدی عمل چې هغه ته الله حکومت ورکړي کله چې ابراهیم علیه السلام وویل چې زما رب هغه ذات دی چې د ژوند او مرګ واکمن دی نو هغه په جواب کې وویل ژوند او مرګ زما په واک کې دی ابراهیم علیه السلام وویل خا الله المر له ختیز نه راخیږي ته هغه له لویدیز نه راوخیږي د دې په اوریدلو د حق هغه منکر حق پک حیران پاتې شو او الله ظالمانو ته سم لار نه خي یا خو د مثال په ډول هغه سړی ته وګوره چې هغه پر یو کلی تیری د چې شتونه پر بل مخ نسکو شوی ویل دا ودانی چې ورانی شوی دی دا به الله په څه شان بیا ژوندۍ کوي یعنی جوړوي نو الله د هغه سا واخیستله او هغه سل کاله مړ پروت بیا الله هغه دوهم ځل ژوندۍ کړ او له هغه نه پوښتنه وکړه وایي څومره وخت پروت وي هغه ویل یو ورځ یا څو ساعته به پروت وي فرمایل
سل کلونه در باندې په همدې حالت کې تیر شوی دي اوس دې په خپل خړو او بولګ نظر واچو چې کوم بدلون پکې نه دی راغلی لبل خو لکشان خپل خرته هم وګوره چې ان هډوکی هم ورسته شوی دي او دا مو د دې لپاره داسې کړی دي چې موږ غواړو تا د خلکو لپاره یو نښانه وګرځو اوس وګوره چې دا د هډوکو پختې څنګه را پاتڅو په غوخه او په ستوکي پټو کله چې په دې توګه هغه ته حقیقت په ډاګه څرګند شو نو وی ویل زه په هیګم چې الله په هر څه قادر دی او هغه پیښه ده هم در پزړوي چې کله ابراهيم عليه السلام ویلیو چې زما څښتنه ما تر اوخه چې ته په څه شان مړی ژوندۍ کوي وی فرمایل آیا ستاسو پر ایمان نشته هغه ارزو کړ ایمان خلرم خو د زړه ډالۍ نه غواړم وی فرمایل خنو څلور مرغی را واخله هغه سره ټوټه ټوټه کړه په خپلو کې ګډي ځان ته مایل کړه بیا د هغه یو ټوټه پر بیلا بیلو غرونو کېږده بیا هغه ته ناری کړه وی به تاسو په زغستا راشي په دې خپوشه چې الله لوی واکمن او د حکمت څښتن دی کوم خلک چې خپل مالونه د الله په لار کې لګوي د هغو د لګښت مثال داسې دی لکه چې یو دانه وکړل شي او له هغې نه وږي زرغون شي او په هر وږي کې سل دانی وي په همدې ډول چې کله د چا عمل ته د الله خوښ شي زیاتوالی پکې راولي هغه هم پراخونکی او هم د علم څښتن دی کوم خلک چې خپل مالونه د الله په لار کې لګوي او له لګښت نه ورسته فاصلهونه نه کوي نه آزار ور کوي د هغو ثواب د هغو د رب سره دی او پر هغو څه ویره ترها غم خفقان نشته یو خوږه خبره او لیوی ناوړه خبرې نه تیرېدل له هغه خیرات نه ډیر خدي چې ورپسې آزار ولوي الله دې اړیزه او زغم د هغه صفت دی اے مؤمنان خپل خیراتونه په فاصلهونه او آزار رسولو د هغه چا په تیر مخاوري کوي چې خپل مال محض خلکو ته د خودلو لپاره لګوي او نه پر خدای ایمان وي او نه پر آخرت د هغه لګښت مثال داسې دی لکه یو خویا تیګه چې دوړې پرې ناشتي وي کله چې باران پرې ووريږي ټول دوړه تر یوسي او تیګه همغه سي خویا ستره پاتې شي د خلکو چې په خپل ګمان سره د خیرات کومه نیکی ګټلې ده له هغې نه هیڅ شی د هغو لاسته نه ورځي او کافرانو ته سم لار خودل د الله عادت نه دی د دې پر خلاف کوم خلک چې خپل مالونه واځي د الله د خوشاله ولو لپاره په ډاډه زړه او ثبات لګوي د هغو لګښت مثال داسې دی لکه چې په کومه هسکه کې یو باغ وي که شیبه باران پرې ووريږي نو دوه چنده میوې نیسي او که باران پرې ونوريږي هم نو یو پرخه یعنی شبنم ورته کافي وي تاسو چې هر څه کوي خدای د هغو لیدونکی دی آیا تاسو نه یو څوک دا خوښوي چې د هغه یو خیرازه تک شین باغ وي په ویالو خړوبه له خرمان ګورو او هر ډول میوونه ډک وي او په داسې حال کې ناڅاپه د اور بړبړکۍ ور باندې پریوزي او وسوځي چې هغه په خپل بوډا او اولادونه ماشومان او د هیڅ کار نوي په دغه ډول الله تاسو ته خپل خبري بیانوي تاسو ته ښایي چې غور او فکر وکړئ اے مؤمنان کوم مالونه چې تاسو ګټلې دي او کوم شیان چې موږ تاسو لپاره لازم کې نه راوېستلې دي د هغو ډیره غوره برخه د خدای په لار کې ولګوي دا سینه چې د هغه په لار کې د ورکړې لپاره د ډیر ناکاره شي ورکولو کوشش وکړي په داسې حال کې چې همغه شی څوک تاسو ته درکړي نو تاسو به هیڅ کله د هغه اخیستلو ته زړه نه کړئ مګر دا چې د هغه په قبلولو کې لسترګو پټولو نه کار واخلئ تاسو باید په دې پوه اوسئ چې الله بې نیاز دی او د ډیرو غوره ستاینو څښتن دی شیطان تاسو له بیوزلۍ نه ویروي او شرمناک چلن غوړه کولو ته مهڅوي خو الله خپل بخشش او پیرزوینه ته تاسو هیلمن کوي الله د ډیر پراخ لاس خاوند او پوه دی چاته چې خوښ شي حکمت ورکوي او چاته چې حکمت ورکړ شي هغه ته په حقیقت کې ستر دولت ورکړ شو له دې خبرونو یوازې هغه کسان درس اخلي چې د پوهې خاوندان
تاسو چې هر څه لګولي وي او هر څه چې مو نظر منلای وي الله پرې پوه دی او د تیری کوونکو هیڅ مرستندوی نشته. که خپل خیراتونه په ښکارا توګه ورکړئ نو دا هم ښه ده او که په پټه اړو کسانو ته ورکړئ نو دا ستاسو لپاره ډیره غوره ده. ستاسو ډیر ګناهونه په دغه شان عمل سره لمنځه ځي او هر څه چې تاسو کړی وي الله ارومرو پر خبره ده. خلکو ته د هدایت نصیب کولو مسؤلیت پرته نشته. یوازې الله دی چې چاته خوښ شي هدایت ور په برخه کوي. او تاسو چې کوم مال په خیرات کې لګوي کېګنه همدا تاسو ده او تاسو خو په همدې خاطر لګوي چې الله خوشاله کړي. نو کوم مال چې تاسو په خیرات کې ولګوي د هغه پوره او بشپړ ثواب به درکړای شي او هیڅ کله به تاسو حق و نسوځي. لبل هر چانه زیات د مرستې وړ هغه به وزلی دي چې د الله په کار کې داسې نه ختی دي چې د خپل شخصي ګټو وټو لپاره د زمکه پر مخ هیڅ راز هلي دلی نشي کولای. د هغو د استغنا په لیدلو به خبره خلک ګمان کوي چې دوی شتمن دي. ته د هغو د چیرو په لیدلو د هغو په حال خبرېدای شي. خو هغوی داسې خلک نه دي چې چاته کلک ودرېږي او څه وغواړي. د هغو په لاس نیوي کې چې تاسو څه مال ولګوي هغه به له الله نه پټ پاتې نشي. کوم خلک چې خپل مالونه شپه او ورځ په ښکارا او په پټه لګوي د هغو ثواب د هغو له رب سره دی او هغو ته هیڅ ویره او اندېښنه نشته. حکم خلک چې سود خوري د هغو حال به د هغه چا غوندي وي چې پیریانو نیولې وي او په دې حال د هغو د اخته کېدو دلیل دا دی چې وایي تجارت خو هم لکه سود غوندي شای دی. په داسې حال کې چې الله تجارت روا او سود ناروا کړی دی نو چاته چې د هغه د رب له لوري دا نصيحت ورسید او پراتونکي کې د سود له خوړلو نه ډډه وکړه نو چې مخکې خوړلی هغه خو یې خوړلی د هغه معاملې له خدای سره ده او څوک چې له دې حکم نه ورسته بیا هم داسې کار کوي هغه دوزخیان دي تل به پکې اوسي. الله سود لمنځه وړي او خیراتونو ته وده او خیرازي ورکوي او الله هیڅ ناشکر بد عمل انسان نه خوښوي. او کوم کسان چې ایمان راوړي او غوړه عملونه وکړي او زکات ورکړي د هغو ثواب بشکه د هغو له رب سره دی او پر هغو څه ویره او کړهو نشته. اے مؤمنانو له خدای وویریږئ او ستاسو چې کوم سود پر خلکو پاتې دی هغه ور پرېږدئ که پر اختیار سره مو ایمان راوړی وي. او که تاسو داسې و نه کړل نو خبر اوسئ چې د الله او د هغه د رسول له خوا تاسو پر خلاف د جګړې اعلان دی. که اوس هم توبه وباسئ او سود پرېږدئ نو تاسو د خپل پانګې اخیستلو حقدار یاست. نه تاسو ظلم کوئ او نه به پر تاسو ظلم وشي. که تاسو پور وړی تنګلاسي وي نو تر لا چلیدو پورې مهلت ورکړئ او که خیرات ورکړئ نو دا تاسو لپاره ډیره ښه ده که پوهیږئ. د هغه ورځې له رسوایی او کړهو نه ځان وژغورئ چې د الله لوري ته ورستنیږي. هلته به هر چاته د هغه د کړي نیکی یا بدی پوره بشپړه بدله ورکړی شي او پر هیڅ چا به هیڅ کله ظلم نشي. اے مؤمنان کله چې د کومې ټاکلې نیټې لپاره تاسو په خپل منځو کې د پور د راکړې ورکړې معاملې کوي نو هغه ولیکئ. د دواړو خواو ترمنځ دی او څوک چې هغه ته الله د لیکلو اهلیت ورکړی وي په انصاف سره سند ولیکي. هغه د لیکلو نه انکار نه کوي. لیکنه او املا دی هغه څوک وکړي چې حق ور باندې دی یعنی پور اخیستونکی او هغه د الله خپل رب نه ویریږي چې څه معاملې شوي وي په هغه کې د کمای زیاتې نه کوي. خو که پور اخیستونکی په خپل ناپوه یا کمزوري وي یا املا نشي کولای نو د هغه ولی دی په انصاف سره املا وکړي. بیا له خپل نارینه او دوه تنه پر شاهدانو نیسي او که دوه سړي نوي نو یو سړی او دوه خځې دی وی چې که یو یې هیر کړی نو هغه بل به ورپزړه کړي. دا شاهدان دي له داسې خلکو څخه وی چې د هغو شاهدی ستاسو په منځ کې شاهدان دي له داسې خلکو څخه وی چې د هغو شاهدی ستاسو په منځ کې قبليدونکي وي. شاهدانو ته چې کله د شاهدۍ وهلو ویل شي نو هغوی د انکار نه کوي
که معامله وړه وي او که غټه د هغې نیټه ټاکل او سند لیکل به اهمیت مګنئ. د الله په وړاندې دا چلند ستاسو لپاره ښه د انصاف کار دی. په دې سره شاهدۍ تیرولو کې ښه اسانتیا راځي او په شکونو او شبهو کې ستاسو د اخته کېدو امکان کمیږي. هو که تاسو په خپل منځو کې لاس په لاس تجارتي راکړه ورکړه کوي نو د هغه د نه لیکلو هیڅ پروا نشته. خو د سوداګرۍ د راکړې ورکړې په وخت کې شاهدان ونیسئ. لیکونکی او شاهد دې نه زورول کیږي. که داسې وکړئ نو ګناه کوئ. د الله له قهره وویریږئ. هغه تاسو ته د عمل سمه لار درښیي او هغه په هر څه پوه دی. که تاسو د پردیسۍ یعنی مسافری په حال کې او د سند لیکلو لپاره کوم لیکونکی پیدا نشو نو د شیانو په ګرواخیستلو معامله وکړئ. کله تاسو نه څوک پر بل باندې باور وکړي یا له هغه سره څه معامله وکړي نو په چا باندې چې باور شوی دی هغه د امانت ادا کړي او له خپل رب الله څخه دی وویریږي او شاهدی هیڅ کله مو پټوي. څوک چې شاهدی پټوي د هغه زړه په ګناه خیرن دی او الله ستاسو له عملونو څخه به خبره نه ده. اسمانو په ځمکه کې چې څه دي ټول د الله دي. تاسو کې د خپل زړونو خبرې ښکارا کړئ او کې پټي وساتئ. په هر حال الله به تاسو نه د هغو حساب واخلي. بیا د هغه واک دی چاته چې خوښ شي وبې بکی او چاته چې خوښ شي سزا به ورکړي. هغه په هر څه قادر دی. پیغمبر صلی الله علیه وسلم پر هغه هدایت ایمان راوړی دی چې د هغه د رب لخوا پر هغه نازل شوی دی او څوک چې د دې پیغمبر صلی الله علیه وسلم منونکي دي هغه هم دا هدایت د زړه په مینه منلای دی. دوی ټول الله د هغه پرختي د هغه کتابونه او د هغه پیغمبران منلي دي او د هغه وینا دا ده چې مونږ د الله په پیغمبرانو کې یو له بل توپیر نکوو. مونږ حکم واورید او اطاعت مو ومان څښتنه. مونږ ستاسو څخه د ګناه بخښنې غوښتونکو او همدا ستاسو لوري ته زمونږ درتګ دی. الله هیڅ ساکښته د هغه وسې پورته مسؤلیت نه متوجه کوي. هر چا چې څه ښه کړی دی د هغو میوه د همغه ده او چا چې څه بدی کړی ده د هغې ګناه پر همغه ده. مؤمنان تاسو داسې دعا وکړئ: ای زمونږ رب، کله موږ نه څه هیر او خطا صادره شي موږ پرې منیسه څښتنه. پر موږ هغه پیټه موږ د چې لمونږ نه مخکنیو خلکو باندې دی خیو. زموږ څښتنه د کوم پیټي پورته کولو چې په موږ کې وس نشته هغه پر موږ مګده. لمونږ سره آسانی وکړه. زموږ له ګناهونو څخه تیر شه. پر موږ رحم وکړه. ته زموږ کار جوړونکې د کافرانو په مقابله کې زموږ مرسته وکړه.